سلامونه ستوري مشي لا شمشاد نظر لا سوجي دو ساعه خبري ټول کې تخرا خلاص من دوشنبه د سلباغي د دلوي در شمال د فبروري 19 منېټه د پپل کې په مخړې د مهم خبرونو سر ټکو ته دا لومړی ورځ د باس فایلې ندی رسنیزې شوې دا دوه غونډې په دوهم ورځ به د افغان ښځو مدني ټولنې استازي په ناسته کې ګډون ولري. د ریلي همکاریو پراختیا د غونډې اجنډا ده. د افغان ټرانس پروژې ناسته نن په ازبکستان کې پیلېږي. او په غزه کې د اسرایلي ځواکونو په تازه بریدونو کې ګڼو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. خره خلاص بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم. نن د افغانستان په اړه د دوهې د ناستې دوهمه ورځ ده. ټاکل شوې چې د دوهې ناستې په دوهمه ورځ د افغانستان د مدني ټولنې او ښځو استازي د ملګرو ملتونو او د دې غونډې ګډونوالو هیوادونو له استازو سره وګوري. د افغانستان د مدني ټولنو په استازیتوب د دوهې په ناسته کې محبوبه سراج، لطف الله نجفي زاده، مترا مهران او شاګل رضایي ګډون لري. د افغانستان د مدني ټولنې او ښځو استازي محبوبه سراج رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د دوهې په ناسته کې د افغان ښځو پر حقونو بحث وکړي. د راپورونو له مخې د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوترش یک شنبه دوهې ته د رسېدلې او د دوهې غونډې په رسمي توګه یې پرانیسته کړې ده. که څه هم په دې ناسته کې اسلامي مره د ګډون بلنه ورکړ شوې وه، خو بهرنیو چارو وزارت یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي وو چې د دوی غوښتنو نه منلو له امله نه شي کولی چې د دوهې په روانه غونډه کې ګډون وکړي. د افغان ټرانس پروژې غونډه نن په ازبکستان کې پیلېږي. دغه غونډه چې د ازبکستان په پلازمېنه تاشکند کې پیلېږي، د افغانستان په شمول د پاکستان، ازبکستان او متحده عربي اماراتو استازي پکې ګډون لري. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ملي ادارې په مشرۍ یو پلاوی دې ناسته کې د ګډون په موخه تېره ورځ د ازبکستان پلازمېنې تاشکند ته رسېدلی. ټاکل شوې چې په دغه ناسته کې به د دوه اړخیزو ریلي همکاریو د پراختیا او دغه راز نورو ګڼو مسایلو بحث او خبرې وشي. اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي تاشکند ته د ملا بخت الرحمن شرافت په مشرۍ تللی پلاوی به د حیرتان ادارې تعمیر لرغنیزو ریلي چارو او ازبکستان ته د ترمیم ریل پټلۍ سټیشن له مختلفو برخو لیدنه وکړي. کندهار کې دولتي ادارو ته لارښوونه شوې چې د رسمي او غیر رسمي مجلسونو پر مهال له ویډیو او عکس اخیستلو ډډه وکړي. دې مکتوب کې چې د کندهار والي ملا شیرین اخوند په لاسلیک ادارو ته لیږل شوی، پکې ویل شوي چې ویډیو او انځور اخیستو د ګټې پر ځای زیان ډیر دی. د کندهار ولایت مقام کې سرچینو شمشاد تلویزیون ته یاد مکتوب تایید کړی، خو په مکتوب کې دا نه دي واضح شوي چې د عکس ویډیو اخیستلو زیان څرنګوالی څه دی. د افغانستان د بشر حقوقو په برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بنټ وایي تمه لري چې په دوهې کې د افغانستان په اړه معنا لرونکې او هر اړخیزه ناسته وشي. نوموړی په خپله اکس پاڼه کې د دې ناستې په اړه په تمې ښودلې دي او تر څنګ یې ویلي چې د افغانستان په اړه د دوهې په دې غونډه کې به ګډون ونه لري. ریچارډ بنټ زیاته کړې ده چې اړتیا ده چې په دې ناسته کې د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو حقونو په اړه بحث وشي. بنټ هغه لامل نه دی روښانه کړی چې له مخې د نوموړی په یاده ناسته کې ګډون نشي کولی. یو شمېر ترکی پانګوالو د هیواد په بېلابېلو سکتورونو کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. یاد هیواد پانګوالو د صنعت او سوداګرۍ وزارت مرستیال قدرت الله جمال سره په کتنه کې ویلي چې د هوایي ډګرونو د برېښنا په تولید، صنعتي پارکونو او تجارتي ښارګوټو کې پانګونې لپاره پوره چمتووالی لري. صنعت او سوداګرۍ وزارت په خپره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې د دې وزارت مرستیال د دواړو هیوادونو په تجارتي اړیکو او د هیواد په خصوصي او دولتي سکتورونو کې د ترکیې هیواد ملي سوداګرو ونډه اړینه بللې ده. قدرت الله جمال زیاته کړې ده چې اسلامي مرد پالیسي له هر هیواد سره په متقابلو ګټو او باور ولاړه ده او د دغه اړیکو پاللو ته ژمن دي.
افغانستان په چارو کې د ایران هیواد ځانګړي استازي په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر له مشر سره کتلي دي. حسن کاظمي قومي پر خپل ایکس باندې لیکلي چې په دې کتنه کې د پیریو ګاونډیتوب، یووالي، ګډ تمدن، یو دین او یو کلتور د ملګرتیا او یووالي د دفاع سبب شوی دی. قومي زیاته کړې ده چې د افغانستان پر وړاندې د ایران هیواد پالیسي د دغه بنیادونو او تاګلارو په پام دغه ناسته داسې مهال تر کې چې ټاکل شوی نن په دوحه کې د افغانستان د سیمې او نړۍ هیوادونو د ملګرو ملتونو په کوربتوب د غونډې دویمه ورځ وسي. تیره اونۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې زرګونه میټریک ټنه انتقالات شوي دي. اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي چې د سلواغې میاشتې له شلمې تر شپږویشتمې نېټې پورې افغانستان د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 100,000 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. د دې ادارې د معلوماتو پر بنسټ دغه انتقالات چې خوراکي او غیر خوراکي توکي پکې شامل دي، د حیراتان، اقینې او تورغونډۍ اوسپنې پټلۍ له لارې هېواد ته وارد او صادر شوي دي. اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي د انتقالاتو له ډلې یوه برخه ترانزیټ او صادرات دي چې کچه یې 3,398 کېږي. یاد اداره وایي چې هڅه کوي تر څو د لا زیاتو انتقالاتو لپاره مناسب شرایط برابر او سوداګرو ته اړین امکانات چمتو کړي. افغانستان بانک تیره ورځ د آزادې داوطلبۍ له لارې میلیونونه ډالر لیلام کړی. یاد بانک پر ایکس پاڼه لیکلي چې د تیرې ورځ د داوطلبۍ له لارې تر 10,000,000 امریکایي ډالر یې د لیلام په ډول پلورلی دي. افغانستان بانک له سوداګریزو بانکونو او صرافیو د پولي خدمتونو له شرکتونو څخه چې په شرایطو برابر وي غوښتي څو په دې داوطلبۍ کې ګډون وکړي. دغه بانک ویلي چې د داوطلبۍ ګټونکي اړ دي څو خپل حسابونه د لیلام د ورځې تر پایه تصفیه کړي. د قانونو پټرولیم وزارت سرپرست د ټاپي پروژې له اجرایوي رئیس سره کتلی دي. یاد وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي دي چې سرپرست وزیر شهاب الدین دلاور ټاپي پروژې له اجرایوي رئیس مراد ایمانوف د ترکمنستان هیواد له سفیر خواجه وزوف او ملپلاوي سره د یادې پروژې په تړاو بحث او خبرې کړې دي. په دغه لیدنه کې د ټاپي پروژې د روانو چارو په اړه خبرې وشوې او دواړو لورو د کارونو پر چټکتیا ټینګار کړی دی. شهاب الدین دلاور دا پروژه نه یوازې د افغانستان بلکې ټول دخیلو هیوادونو لپاره ګټوره بلل ده او ډاډ ورکوي چې افغان حکومت او ملت یا د پروژې ملاتړ او همکارۍ ته ژمن دي. یادونه ورده چې ټاپي پروژه د ترکمنستان هیواد د ګاز د افغانستان له لارې پاکستان او هندوستان ته لیږدوي او په پلي کېدو سره به افغانستان د نورو ګټو تر څنګ په کلني ډول 400 میلیونه ډالر ترانزیټ له لارې ترلاسه کړي. دوها کې د حکومت ګډون پرته افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو مشورتي ناسته پیل شوې ده. په دې ناسته کې د ملګرو ملتونو د سر منشي په ګډون د شاوخوا 28 هیوادونو استازي ګډون لري او د دوو ورځو لپاره به د افغانستان په تړاو بحثونو ته دوام ورکړي. د معلوماتو له مخې په دې ناسته کې د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندنې بحث په اجنډا کې نه دی شامل، خو ځینو ګاونډۍ هیوادونو هم د یونما په موجودیت کې د بل استازي ټاکل غیر ضروري بللي دي. په قطر کې په پلازمینه دوحه کې د افغانستان اوسنی وضعیت ارزولو په تړاو د ملګرو ملتونو د عمومي منشي انتونی ګوتریش په کوربتوب دویمه مشورتي ناسته دوام لري. دغه ناسته د ملګرو ملتونو د عمومي منشي په ګډون د شاوخوا 28 هیوادونو استازو په حضور کې پیل شوې، خو له پیلېدو وړاندې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي د ایران، برېټانیا، پاکستان، ازبکستان، ترکیې، ناروې او اروپایي ټولنې ځانګړو استازو سره په کتنه کې د افغانستان پر روان وضعیت خبرې کړې دي. په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین له شمشا سره په خبرو کې وایي چې د دوحې له ناستې وړاندې یې د ګاونډۍ هیوادونو له استازو سره کتلي او له افغانستان سره د ډیپلوماټیک اړیکو پر پیاوړتیا خبرې کړې. همداشان د دوحې د غونډې په هکله هم نظر تبادله شو او دواړو خواوو وپتیله چې د دواړو ګاونډیو هیوادونو افغانستان او ایران ترمنځ په بیلابیلو برخو کې دواړخیزې اړیکې او همکاري لا پراخه شي. د ناستې د افغانستان د ښځو او مدني ټولنو یو شمېر استازي هم وربلل شوي. سرچینې شمشاد ته وایي د دوحې په ناسته کې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو په هکله څه نشته، خو دغه راز باور دا دی چې په دې ناسته کې به د ګاونډیو هیوادونو استازي دوی د ما په شتون کې د افغانستان لپاره د بل استازي ټاکل غیر ضروري وبولي. چالش هایی که فعلا در افغانستان وجود دارد، مشکلات اقتصادی، موضوع مهاجرت و سایر موضوعاتی که حکومت فعلی افغانستان با آن دست پنجه نرم میکند، این مشکلات باقی خواهد ماند و این جلسه هم یک جلسه
بدون برایان خواهد بود. اسلامی امارات چې دلته ګډون نه دی کړی د یېرې نه دی کړی چې ما بعد د کوم استازی تعین کړي او په دې باندې هغه مسله وقبولوي او بیا دوی مجبور دي چې د هغې سره پیروي وکړي. نو که چېرته دی لرې پاتې شي نو دوی کولی شي دا موضوع رد کړي ووایي چې موږ خو په ده کې نه وو، دا په تحمیلي یو مسله ده او موږ د ملګرو ملتونو دغه موضوع ردوو او دې ته تن نه ورکوو. د نړیوال اړیکو کارپوهان وایي ملګرو ملتونو په ځانګړي ډول امریکایي ډیپلوماټان هڅه کوي چې په افغانستان کې له سرپرست حکومت سره د نړۍ چلند په واحد دریځ کې راونغاړي. دوی په باور د دوحې په تېره ناسته کې هم یو سلا پر دې شوې وه چې په افغانستان کې د بشري وضعیت د کابو کولو لپاره د نړیواله ټولنه د افغانستان له حکومت سره ښېله پاتې شي. خو اوس پوښتنه دا ده چې د دوحې ناستې پایلې به د افغانستان لپاره څه وي. دوباره با جامعه جاری وصل شده بتواند به تعاملات بزرگ بلی بلی همچنان نقش داشته باشد و امیدوار هستیم که طالبان هم به این خواسته یا قطعنامه ای که از طریق این سازمان صادر یا نشست صادر خواهد شد احترام بکنند و با آن را در عمل بیاد پیدا بکنند. نسبتا اما شمول حکومت در شد و خوق در تروریزم او مخدره مواد سر مجادله ده. بعد مرغ طالبانو په دې غونډه کې برخه وانخیستله او اصلي علت یې هم دا دی چې دوی نه غواړي د افغانانو سره مخامخ کښېني او خبرې وکړي. په دې غونډه کې له افغانستان سره په تعامل کې د هیوادونو د همغږۍ او منسجم چلند په تړاو بحث کیږي او د هیوادونو ځانګړي استازي د افغانستان په اړه د ترسره شوې خپلواکې ارزونې راپور ارزوي او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د ټاکلو په اړه خبرې کوي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي انتوني ګوتریش لخوا د ځانګړي استازي ټاکل د دې غونډې د اجنډا په سر کې دی. هغه څه چې اسلامي امارات د یونما په شتون کې د بل ځانګړي استازي ټاکل غیر ضروري بولي. سرپرست حکومت افغانستان په تړاو د دوحې په ناسته کې ګډون نه دی کړی. بهرنیو چارو وزارت وایي د دوحې ناسته پر اختلافي مسایلو د بحث لپاره ښه فرصت و چې حکومت یوازینی مسؤول لوري په توګه په دغه ناسته کې ګډون کړی وی، خو په خبره یې دغه برخه کې د ملګرو ملتونو له لورې نه پرمختګ له امله د حکومتي پلاوي ګډون ګټور ونه بلل شو. کابل وایي که ملګرو ملتونو عیني حقایق درک کړي او د افغانستان اوسنی حکومت د یو خپلواک نظام په توګه ومني نو په دې صورت کې د خبرو د پرمختګ امکان شته. همدا اوس د قطر په پلازمینه دوحه کې د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو ناسته روانه ده. په دغه ناسته کې د سیمې او نړۍ د ګڼو هیوادونو ځانګړو استازو او یو شمیر پخوانیو افغان سیاسینو او مدني فعالانو چې اوس په بهر کې میشت او د افغانستان له اوسني نظام سره مخالف دي هم ګډون کړی. د ملګرو ملتونو له لورې اسلامي امارت ته هم دغې ناسته کې د ګډون بلنه ورکړل شوې وه، خو اسلامي امارت یې د اجنډا او ترکیب په تړاو د وضاحت غوښتنه کړې وه چې ملګرو ملتونو په دې تړاو څه نه دي وړاندې کړي او کابل هم پکې د خپل نه ګډون پرېکړه وکړه. کابل ملګرو ملتونو ته په ډاګه کړې وه که اسلامي امارت د یوازیني مسؤول لوري په توګه د افغانستان په نمایندګۍ ګډون کوي او په دغه ناسته کې د دواړو لورو ترمنځ په لوړه کچه پر مسایلو د واضح خبرو زمینه برابره شي نو ګډون به یې د دوحې په ناسته کې ګټور وي. خو بهرنیو چارو وزارت وایي په دې برخه کې د ملګرو ملتونو له لورې هیڅ ډول پرمختګ ونه شو چې له امله یې د امارت له لورې بې پایلې ګډون ګټور ونه بلل شو. د بهرنیو چارو وزارت ملګرو ملتونو ته واضحه کړې ده چې که اسلامي امارت د یوازیني مسؤول لوري په توګه د افغانستان په استازیتوب ګډون کوي او د دوحې ناسته کې د افغان پلاوي او د ملګرو ملتونو ترمنځ په لوړه کچه پر ټولو مسایلو د واضحو خبرو زمینه برابره شي نو ګډون به ګټور وي، خو په دې برخه کې د نه پرمختګ له امله د امارت لخوا بې نتیجې ګډون ګټور ونه بلل شو. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي که ملګري ملتونه تر فشار لاندې رانه شي د افغانستان عیني حقایق درک کړي او افغان حکومت د یو خپلواک او داسې نظام په توګه ومني چې د تیر هغه په څیر د چا تر اغیز لاندې نه راځي نو ممکن په خبرو کې پرمختګونه رامنځته شي. که ملګري ملتونه موجوده حقایق درک کړي او د څو محدودو لورو تر اغیز او فشار لاندې رانه شي او دا ټکی په پام کې ونیسي چې د افغانستان اوسنی نظام د تیر شل کلن رژیم په څیر د چا تر اغیز لاندې نه راځي نو د دې امکان شته چې د افغانستان اسلامي امارت سره په خبرو کې پرمختګ وشي. په ورته مهال کارپوهان هم د اسلامي امارت دغه پرېکړه چې دوحې په ناسته کې ګډون ونه کړ پر ځای ګڼي. دوی وایي په دغه ناسته کې د افغانستان د اوسني نظام له پلاوي سره د داسې خبرو زمینه نه وه مساعده شوې چې د قضیې د یو لوري په توګه د سیاسي تعاملاتو او نورو شته ستونزو د حل پر سر خبرې وکړي. داسې اسلامي امارت د دوحې په ناسته کې ګډون رد کړی ده، فکر کوم ځای پرېکړه ده، یو خو داسې د ناستې اجنډا نه ده معلوم.
او دوام داسي دي دي مخالفين دي مدني فعالانو بشكل كي حال تراوليو كنهي حوات سزورات. افغان حکومت وای په دې باور وو چې په دوحه کې د ملګرو ملتونو په مشرۍ او نوښت د افغانستان په تړاو د ګڼو هیوادونو د ځانګړو استازو ناسته یو بل ښه فرصت وو چې د افغانستان د نظام او نړیوالو ترمنځ پر اختلافي مسایلو واضح او په نتیجه ولاړې خبرې شوې وای. خو دغو خبرو ته د زمینې نه برابرېدو له امله افغان لوري د دوحې په ناسته کې ګډون ونه کړ. د ملګرو ملتونو له لوري د افغانستان په تړاو په دوحه کې روانه ناسته چې دوه ورځې به دوام وکړي ګډونوال باید د افغانستان په تړاو پر بیلابیلو مسایلو خبرې ولري. خو کتونکي په دې باور دي ټولې هغه نړیوالې او سیمه ییزې ناستې چې د افغانستان په تړاو جوړیږي د افغان حکومت د پلاوي له ګډون پرته پایله نه ورکوي. بیا هم ښه راغلی په همدغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د افغانستان د واحد ملت د یووالي بهیر مشر ښاغلی ډاکټر محمد زلمی افغانیار پوپل صاحب دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېرې خبرې ولرو. پوپل صاحب تاسو ته ډېر ښه راغلاست ویم ستړي مشئ په خیر راغلی ډېره مننه. پوپل صاحب تېره ورځ دوحه کې غونډه پیل شوله نن یې دویمه ورځ ده ولې اسلامي امارات ګډون ونه کړ؟ بسم الله الرحمن الرحیم عرض مت مجددا خدمت شما یک سلام میخوام داشته باشم به خدمت ملت افغانستان هموطنان عزیز ما شما در هر گوش از جهان هستی که هستن و شما را مصحت بند باشن با اعضای فامیلای محترمشان. از حادثه لرزت به خود کاخ نشینان ما خانوادشان غم سیلاب نداریم. خب مشخص بود از بعد صحبت هایی که پیرامون نشست دوحه مطرح بحث شد در همون روز هم برنامه داشتیم ما شما بر همین تاکید کردیم که هیچ گاهی امارات اسلامی در این نشست شرکت نخواهد کرد، چرا که برایند نشست ها بر وزارت امور خارجه برای کسایی که در علاقه قدرت هستند بر از مشخص است که از حکومت فعلی افغانستان چی میخواهند و در دو سال و چند ماه گذشته پیرامون رفع این مشکل ها ما در افغانستان چی کردین؟ آیا تلاش هایی کردین و گام های برداشتین با وصف ازی که پیام سرپرست وزارت امور خارجه که اعلامیه نشد گفتن که در راستای برنامه های اجتماعی فرهنگی اقتصادی در افغانستان ما برنامه هایی داشتیم که به نفع نظام بوده؟ اما در تقابل سیاسی عدم تعریف منافع مطرح بحث است. امروز کشورهایی که با ما در تقابل هستند به شمول کشورهای همسایه افغانستان نه. که در اون نشست شرکت میکنند آیا اوها میخواهند که رفع چالش بر ملت افغانستان شود؟ چی چالش اقتصادی هست، چی فرهنگی، چی اجتماعی، چی سیاسی؟ طبعا که چنین نیست. همه کشورها اکثرش که در اون نشست شرکت کردن خودشان با چالش های عدم مشروعیت سیاسی در کشور خود مواجه هستند. برگردین دو کشور همسایه افغانستان که در 43 سال به خونبهای ملت افغانستان معامله کردند به شمول پنجابستان ایرانستان. انتخابات شد، در انتخابات پنجابستانی ها هنوز هم مشکلات هست، صدر اعظم قدر بندی کردن، احزاب با هم ائتلاف میکنن، امریکایی ها اوجا نفوذ میکنن، با آزاد پختونخوا ها با تی تی پی با دیگه ها در جنگ هستن، ایرانستانی ها ببخشید 43 سال میشه که در جنگ هستن، همین لحظه مردم خود در کف خیابان میکشن، اما نماینده شوجا میره شرکت میکنه میگه ما بر افغانستان حکومت مردم سالار حکومت هم شمول میخواهیم. امریکایی ها 20 سال در افغانستان حضور داشتند، از 43 سال قبل در اوزای سیاسی ما دخیل بودند، 2.3 تریلیون دلار پیسه مصرف کردند، اما حکومت مردم سالار بر ما ایجاد نشد. دموکراسی مطرح بحث بود، رأی مردم مطرح بحث بود، اما وزیر خارجه امریکا سفر میکرد به کابل میامد تقسیم قدرت سیاسی رو میکرد. 157,000 نیروهاشون اینجا بود، او حکومت هم شمول نتونستن بسازن. حکومتی که بر اساس یک توافق سیاسی رفتن در دوحه شش تن و صحبت ها مطرح شد و امارات اسلامی در افغانستان آمد و هدف نهایی امریکایی ها این نبود که در افغانستان جنگ ختم شود. طرحی را که معمار جنگ و صلح افغانستان زلمه خلیلزاد ریختانده بود، باید جنگ به دروازه های کابل استاد میشد، افغانستان سوریه و یمن و عراق میشد. همون شکلی که در پیام ها و در کنگرس ما دیدیم که پیرامون افغانستان چی میگفتن، اما با رفتن اشرف غنی از افغانستان شبکه‌های استخباراتی هم داخلی هم فرامنطقوی مختل شد و امارات اسلامی هم آمد عفو عمومی را اعلام کرد و او را آمد مدیریت کرد. به او لحاظ خارجی ها هیچگاه امنیت فعلی افغانستان را و ای که از شمال تا به جنوب از شرق تا به غرب بیرق و بیرق بازی نیست، رهبر و رهبر بازی نمیخواستن. بله، یعنی ستاس پند بنده دغه فرصت نو یا داس یو فرصت چې مشتا غستون چې پاغه بنده په دونی مکلونو کې نیوکه موجود وي هغه دلته بیان شي که څه هم تاسو وویل چې حالت چې کوم هوادون راټول شي ودي 28 هوادون او استاز چې راټول شي ودي ډرای د خپل مخ لپاره تاسو فکر نه کوي یو فرصت دی وي؟ بعضی وخت فرصت هست، بعضی وقت به جای فرصت در روح حفاظت و تحقیر هست. در دو سال و چند سال گذشته به کرات به جامعه جهانی اعلام کردین، صحبت کردین که اگر شما میخواین به نتیجه منتج شوین که افغانستان از انزوا برایه و تعریف منافع شما هم در حکومت داری در افغانستان شوه، در نشست ها حکومت فعلی افغانستان شما دعوت بکنین.
در این نشست که حتی نماینده یونما میجا آمد، نماینده اتحاد اروپا میجا آمد و کسای دیگه هم آمدن حکومت فیلی افغانستان را دعوت کردن و یا گفتن که برای ما شما امو اجندای نشست را مطرح بحث قرار بدین که در این نشست کیها شرکت میکنه از آدرس ما، آیا لیستی را که یا اعلام کردن کسایی که در اون نشست از آدرس افغانستان رفتن نماینده های افغانستان هست؟ کسی که حتی یک رأی از پارلمان افغانستان نیاورد و به صورت انتصابی در پارلمان از آدرس قوم خود رفت، از آدرس سفارتخانه یک کشور اوجه رفت، او امروز میای میره اوجه میشینه نمایندگی از زنهای افغانستان میکنه. او حتی نتونست رأی ولسوالی خود را بیاره، رأی قریه خود را بیاره، همون منطقه ای که زندگی میکرد، اما او در اون نشست شرکت میکنه، میای که اون افغانستان صحبت داره چی میگه؟ خب باز هم منفعت همون کشوری که از او حمایت میکرد و در حالی که قدرت او را مدیریت میکرد از او را میخواهد. تاسی وویل چه نشی کولی استازی توب او کچیر ده محبوب سراج رستی و خبرو تمو گو گرو دوی ویل چه زمو گوازانه مو خوچه مو پدغا غونده که چه پلو یک کچه بندی را بلل شوی ده افغان انجون و دزده کرو مسئله مگدلتا مطرح کن پا افغانستان که ده خوز و وسنه وزیت مگدلتا و چیرو او ده خبر مخامخ سرگندی کو فکر نکوی چه مهمه و چه پنروال ستیج که ده کستون زیوی او کنوی د اسلامی امارات لخوا یا که دوی کوم خپل جواب درلودلو د دوی ګډون چې تاسو وایئ چې د دوی استازیتوب نشي کولای د افغانستان مهم دی. ببینین ملت افغانستان آگاه هست، ما به کارات گفتیم و باز هم میگیم طفل 7 ساله افغانستان هم سیاست را میفهمه. ما که به عنوان یک پدر ششته هستیم در دو سال و چند ماه گذشته به کارات گفتیم با وصف از اینکه دروازه پانتون ها بسته باشه، مکاتب بسته باشه، به شمولیت دختر ما هیچ دختر افغان بدون تحصیل نمیمونه. وقتی که امروز ما میبینیم حتی ایرانستانی ها هم آموزش آنلاین را بر افغان ها او را مساعد ساختن، ده ها هزار دختر افغان امروز در اون مراکز از طریق کامپیوتر درس میخوانند و هزارها بورسیه را اعلام کردن که شما در کشورهای ما بیاین بخونین. آیا او دختر افغان در فرانسه و انگلستان از طریق آنلاین درس بخونه بهتر حجابش حفظ میشه، آبروی عزتش حفظ میشه، یا که در افغانستانی را که به اساس تطبیق شریعت ما یک پالیسی بسازیم و همون نقاط ضعف را از بین ببریم و نقاط قوت را مطرح بحث بسازیم؟ این صحبتی هست که به شمول ما و شما تمام سیاسیون افغانستان، خبرنگارای افغانستان، کسایی که به نحو صدای خود تا کشیدن گفتن به حکومت فعلی افغانستان بیاین نقاط ضعف را از بین ببرین. بله این چالش هست، این نقطه ضعف ما هست در حکومت داری. ما قلب ملت خود را از خود دور میسازیم. وقتی که جهان با ما در تقابل هست، کشورهای همسایه با ما در تقابل هست، نمیخوان کمی حاکمیت ادامه پیدا بکنه و از طرف ما دست خود میگیریم و سیلی بر روی مردم خود بزنین، ما بیایم واقعیت ها را مطرح بسازیم. وقتی که 2 میلیون دختر به مکتب نمیره، 2 میلیون پدرش هست، 2 میلیون مادرش هست، 2 میلیون خواهرش هست، 2 میلیون برادرش هست، او را که به اساس دموکراسی 20 ساله خارجی ها را مطرح بسازش باشین که هر فامیل دو تا طرف داشته باشه، اما هر فامیل 5-6-10 دانم دارن، عملا میلیون ها نفر از ما ناآرام هست، از ما ناراحت هست. این سکوت بی معنا نیست که ملت سکوت کرد، هیچ چیز نمیگن و قبول کردنه، اما ما از این میترسیم، از آرامش قبل از طوفان میترسیم. به کرات بکوت فیلی افغانستان گفتیم که شما بدیل ندارین، اما بدیل برای خود شما نسازین. اگر ما برگردیم 2 سال و 8 ماه گذشته، 3 سال قبل، همی عسکرای امارت اسلامی در خانه، در قریه، در قصبات مردم نان خوردن خود تقسیم میکرد با او که با مقابل کفار مبارزه میکنن، حکومت سکولار مبارزه میکنن، قدرت را بگیرن. همین ملت شما را برای که قدرت رساند و تا همین لحظه هم از عسکر خرد امارت، کسی که در ریاست الوزرا ششته هست، معاش از بیت المال بگیرید. به ملت میگن ما خادم شما هستیم، ما به شما چه خدمت بکنیم؟ همین ملت برای شما میگه، همین ملت به شما میگه ما اگر دکانداری میکنم، اگر کراچیوانی میکنم، اگر نانوایی میکنم، اگر قصایی میکنم، اگر گدایی میکنم، ما میخوایم دخترم درس بخونه، ما میخوایم بچه‌م درس بخونه. با کدام موضوع ما این خود ما رفع نمیسازیم؟ در سیش بین الملل وقتی که نماینده حکومت فعلی افغانستان شرکت بکنه، همین کسایی که ششته هستن اگر مغرضانه صحبت را مطرح بحث بسازن، خب همون نقطه ضعف ما را هم امور هم بیان میکنن که موضوع تحصیل چطور شد، موضوع حق کار چطور شد، مازادی هم موضوع حکومت هم شما چطور شد. یعنی فکر تو هواندیخ نیچه یوش مرکسان دا للوری ترنان سرگندیشی ویدی چی ورطا مسائلو تا زواب نشته زک گردون ندشه ویلا ملکی دایش؟ یکی این موضوع هست، یکی امو اجندای را که امراش هم مطرح ساخته، طبعا به اجندا برنامه های دیگه و او گفتن ما نماینده را بر افغانستان ما مشخص میزازیم در امور افغانستان. خب ما برگردیم در طول 40 سال گذشته در قبال افغانستان نماینده هایی که سازمان ملل آمد معرفی کرد برای ما چی نفرستند؟ آیا همین نماینده ها تانست به خارجی ها، به امریکایی ها بگه شما در افغانستان نباشین، از افغانستان برین افغان ها با هم بشینن؟
همین نماینده ها تانست از حامد کرزی حمایت بکنه. حامد کرزی یک زمانی که در سال 2008-2007 همراه ملا محمد عمر مجاهد شیشته بود صحبت کرده بود و میگم ما به افغانستان میرم شما یک فرمان صادر کن که برای ما مشکل ایجاد نشه. کی به ادارت کی به داخل ارگ به سر کرزی تفنگ کشید؟ که تو قوم قبیلیت هم میاری؟ در طول 40 سال گذشته همه حکومت هایی که تاپه قومی و سمتی و فاشیستی نخوردن کدام بودن؟ 40 سال جنگ برای ما رهبر و رهبرزاده ساخت. همون رهبرایی که 40 سال قبل میگفت هر کس که مویش چرب بود ریشش کل بود را بکشین و هزارها و ده ها هزار معلم را کشتن، همون بچه هایشان پسان برامد که انگلستان با فرانسه 40 سال قبل درس خوانده بودن، همونهایی که مردم را به تحت نامهای گوناگون شکنجه و آزار میکردن امروز دخترایشان در دبی و در فرانسه و انگلستان هتلداری میکنن. او جمع مردم میگفت اگه موی معلم بود چرب بود ریشش کل بود بکشین که او کافر هست و او روز شده، بچه های خودتان با ما کشورهایی که شما با او جنگ میکردین بوی تحصیل میکرد. اما امروز مردم آگاه شدن، امروز مردم هیچ گاه اجازه نمیده که طفلش بدون تحصیل باشه. ما به عنوان یک پدر وقتی که طفلم سه سال صنف سه مکتب است میگه اگر ما صنف شش شدیم چی کار کنیم؟ سه سال آینده خدا یک طفل صنف سه میسنجه. حکومتی که در اریکه قدرت هست بلا منازعه علیه خود کسی را نداره، اوی موضوع طبعا که میسنجه. بله. استخباراتش، امنیتش، تروریسمش، بله. وزارت داخله، وزارت دفاع، کسایی که در کابینه هستن این را سبک سنگین میکنن. ما میگن بگذارین دنیا یک طرف. بله. تمام دنیا را یک پل ترازو بانین، همین ملت را در یک پل طرف دیگه بگذارین. همین ملت از شما میخواه. آیا شما خواسته ملت خود عملی میسازین یا خواسته کشورهای فرامنطقوی را؟ وقتی خدا میگه، قرآن میگه یهود، کفار، نصارا با شما دوست شده نمیتانه، همین نشستی که در راستای اوضاع افغانستان برگزار میکنن چرا همین تک نشست در قبال فلسطین برگزار نمیکنن؟ چرا 153 کشور جمع شد به صهیونیست ها گفت که فلسطین را نزنین؟ امریکا آمد گفت خوب میکنه، ببخشید امریکا آمد گفت خوب میکنه، انگلستان گفت خوب میکنه، چین و روسیه گفت نه نمیکنه. در فلسطین نی مکتب هست، نی شفاخانه هست، نی دو میدان جنگ هست، میدان جنگ علیه کفر اسلام هست. همین کشورهایی که در همین نشست دوحه شرکت کردن آیا در حاشیهش میتونن یک کنفرانس دایر بکنن و بگن که ما در پهلوی ملت فلسطین هستیم؟ همین دسمالی که به همین هست خامنه ای ممیره 40 سال میشه به گردنش انداخته، چپ به زیر چپنش گروپ های نیابتی مدیریت میکنه، آیا همو غیرت امیر داره که از فلسطین دفاع بکنه؟ ببینین این نشست ها بر ما منفعت نمیرسانه. کله چې دا غونډه پایله نه ورکی، کله چې دا غونډه پایله نه ورکی به څنګه حل کېدل شي د افغانستان وسنۍ وضعیت وسنۍ کړکیچ؟ بر افغانستان فشارها را محتمل میسازن، اعلامیه صادر میکنن، تقبیح میکنن، اما تقبیح کردن بالای شانه های کی سنگینی میکنن؟ والی، ولسوال، قماندان، قاضی، رئیس محکمه، هر کس معاش خود میگیره، اما بدبخت اون معلمی هست که 7000 معاش میگیره و اون معاش خود هنوز نگرفته. بدبخت اون متقاعدی هست که 40 سال 50 سال زحمت کشیده به می برف هم همین لحظه هم که ما آمدیم پشت معاش خود میگشتن. او بدبخت اون ملتی هست که به خاطر یک لقمه نان به سر سرک دختر افغان، پدر افغان، مادر افغان شما را قسم میده که شما را به خدا و به قرآن برای ما یک نان بدین. ما مکلفیت داریم، حکومت مکلفیت داره. وقتی که به اساس تطبیق شریعت عمل میکنی انتوی دل امان اهلها را مطرح بحث داشته باش. وقتی که به اساس تطبیق شریعت حکومت میکنی حکومت داری امانت هست. قبل از اینکه تو به جامعه جهانی پاسخگو باشی به ملت خود پاسخگو باش. بگذار دنیا ما را به رسمیت نشناسه. به کرات میره گفتیم و بسیار دوستان انتقاد هم میکنن. در 43 سال گذشته در 20 سال جهان ما را به رسمیت شناخت. 2.3 تریلیون دلار پیسه مصرف کرد. افغانستان را شما ویران کنین، باز پس می ساختین، باز پس ویران میکنین، پس افغانستان معیاری ساخته میشد. اما با رفتن جمهوریت و آمدن امارت 18 میلیون فقیر بودین، حالا ما 29 میلیون فقیر هستیم. مکتب نداشتیم، شفاخانه نداشتیم، غذای معیاری مردم ما نخورده، آب صحی نداشتیم، حال هم نداریم. باز همین حکومت با تمام نداشته های خود آبهای افغانستان را میگه مدیریت میکنم، منابع طبیعیش را میگه مدیریت میکنم، کانال قشتپه را میگه مدیریت میکنم، معادن خود استخراج میکنم، نفت را تلی را که در افغانستان در 40 سال استخراج نشد روسا را سروی کردن استخراج کرد، زمرد را که طول سالها رهبر و رهبرزاده دوزی میکرد، لاجور را که رهبر و رهبرزاده دوزی میکرد برای ما رهبر شدن، برای ما رئیس شدن، همو را میای شفاف توضیح میکنه. بله نقاط ضعف داریم،
نقاط ضعف 1 و 2 و 3 و 4 و 5 6 10 همدغه نقاط ضعف یا د ضعف ټکی چې دي څنګه ترننه په دې باندې کارونه شو ترننه راکام نشولو ترننه لا هم نیوکه ډیره دي ایره خو باید حکومت فدرال افغانستان جوابگو باشه اعضای کابینه افغانستان ایره باید جوابگو باشه به ملت افغانستان جوابگو باشه همین لحظه هم کشورهای همسایه ما کوشش میکنه که حکومت حاکم شبه حکومت کابل افراد اشخاص شبه علیه حکومت کابل به کرات گفتین هرات محیط زندگی ما اسلام قلعه خانه ام هست همین ایرانستانی ها همون سفیر استخباراتیش که در کابل ششته هست همون شاگرد خامنه ای این خوب بشنوه در فریمان، سرخس، تربت جام، تربت هیدریه، بم، کرمان، یزد همین لحظه پایگاه داره همین لحظه افسر و عسکری که از نارامی ذهنی برآمد رهبرها و قماندانان جهادی از او محافظت میکنند ایرانی او رو بندی میکنه که در جنگ ها باشه پای اولاد افغانستان تحت نام قوم و گروپ و سمت به یمن و سوریه کشانده نشد ده ها هزار نفر کشته نشد همین لحظه در جنگ روس ها و اوکراینی ها افغان ها وجه نیستند همو افغان ها رو بازپس علیه منافع ما استفاده میکنند پنجابی ها چنین میکنند امروز ما بیاین همین زمینه را مساعد نسازیم که خدای نکرده باز افغان ها در مقابل هم بله. قرار بگیرن بله پوپل سپوران دل دی چې د غونډه د ایرشی اسلامي مراد خپل وختن یو خپل نظرونه درلودل د دغه غونډه په تړاو باندې تازه چې ویلی هغه دا چې د دوی وختنه دا و چې په دغه غونډه کې د یو طرف په توګه باندې دوی د ملګر ملتونو سره کېنی او د افغانستان مسایل تشریکی او پغه باندې د خبري وشي نور هغه کسان چې په دغه غونډه کې ګډون کړی دي ګډون کړی دي د افغانستان په استازولۍ باندې په استازیتوب باندې دوی وی د د منالو نه ده د طرف پتوګه باندې خبرې کول څومره مهمه ده حکومت سخنگوی خود داره پالیسی خود را داره نماینده هایی که یا در اون نشست دعوت کردن به عنوان یک فرد افغانستان به عنوان کسی که یک جریان سیاسی را هم مدیریت میکنه ما هم قبول نداریم چا باید استاتو کړه ببینید در امی افغانستان قطر رجال نیست از شمال تا به جنوب از شرق تا به غرب همین یونمایی که فعالیت میکنه نماینده سازمان ملل در امور افغانستان همراه کیشی شمرای کی دید نظر کی پرسان کرد تر هست کی قبول کرد ای بی معنا نیست که نفر به فرانسه و انگلستان ششته باشه به تهران و اسلام آباد ششته باشه شبکه‌های استخباراتی خانه خوب و معتبر لوکس براش داده باشه شما ببخشید شما او را بیارین بشانین به نمایندگی از آدرس مردم میره که نان خوردن خود نداره خب کله چې په افغانستان کې موجوده حکومت اساسی د نه ګډون پریکړه کوي ولکه چې کله د طرف په توګه باندې دوی ته ارزښت نه قایلې دوی ګډون نه کوي کله چې دوی ګډون نه کوي خپل او یو شمېر کسان چې له هواده بهر دي هغه د افغانستان په استازولۍ باندې حالت ګډون کوي بیانوال موجودیت چا مهم ده چوک باید گدون وکی؟ موجودیت ملت افغانستان مهم هست تیکدارای قومی و سمتی و مذهبی را ملت افغانستان قبول ندارن او کسای کجا میرن میشینن نمایندگی از زن افغان کرده نمیتونه آیا او نمایندگی از شما کرده از نمایندگی از اعضای فامیلی ملت افغانستان کرده میتونه کسی که نه گشنگی دیده نه تشنگی دیده همین لحظه هم اولاد از او در بهترین مکتب ها در کشورهای فرمانتقوی درس میخوانن با پیسه شبکه های استخباراتی در طول 20 سال گذشته با معاش دلار یک از او میگرفت و زندگی کردن او طرح و برنامه هایشان با کارت های بالا کردن و سرخ و سبز او قبول کردن همین امریکایی هایی که یا روج روان کرد با حکومت جمهوریت تا سال 2024 پروتکل امضا نکرده بود که ما هم از وزارت دفاع و هم از داخل افغانستان حمایت میکنم از حکومت افغانستان چطور در سال 2021 بساط تعریف منافعش با مسلمی شش ما میگیم افغان ها دیگه بازی نخورن حکومت ولی افغانستان متوجه باشه هر صحبتی که میکنم ما واقعا بیشتر میفهمم اگر ما دکتر طب هستیم پلیس را مسلکی خواندیم خداوند شاهد است ما میگیم قطره قطره خونیم فدای وطنیم هم وطنیم دیگه ما بازی چه نشین اگر دیروز تفنگ بود امروز قلم هست این قلم را بمونی تفنگ را بگیری خب بسیار راحت هست بندی شدن هم ما قبول کردین تهدید شدن هم قبول کردین در گذشته برای ما پیام 298 میامد 292 میامد اما حال باز دوباره باز میآید اگر گذشته طالب بود امروز کی هست خب مشخص است که شبکه استخباراتی فلان منطقوی هست نه. بله ما افغان ها اگر در بی‌اتفاقی اتفاق داشتیم بیاین حالا در اتفاق ما اتفاق بکنین بیاین به اساس همون عرف و انعنات و کلتور افغانی خود ما تصمیم بگیریم افغانستان در طول 5000 سال تاریخ خود کدام وقت گدا بوده کدام وقت دست خواهر افغان مادر افغان دراز بوده به خاطر یک به خاطر 5 کیلو لوبیا و نخود خب ما وقتی غیرت خود را میگیم همت خود را میگیم با 5000 سال تاریخ انعنات کلتور بر خود میایم ما مشکلات وضع میکنین خب این هم سر دسترخوان مردم خود نان ببرین 80% در مصارف حکومت قبلی مصرف جنگ بود حالا خب ما میدان جنگ ندارین عواید هم دارین حتی منفر کراچیوانی میکنه او هم پیسه تکس مالی خود را میده بیاین همو را ما مدیریت بکنین بگذارین که دنیا با ما در تقابل باشه ما با ملت خود در تقابل نباشین اگر پشت دروازه هر خانه نفر یک نفر استاد بکنین تا قلب مردم
با حاکمیت نباشه حکومت کرده نمیتونیم. اگر هیچ همی شما نباشین و در خانه هایتان ششته باشین، وزارت داخله، وزارت دفاع، ارگان های کشفی استخباراتی، ملت که با شما بود، شما خودتان قوت هستین. بیاین به ملت مراجعه کنیم. ملت تر تنم سمره تر لاسه شویده. ببینین زمانی که حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به بازار میره و بازار میبینه که اوجه شترها فروش میکنه، میبینه که او چاق هست، میگه از کسی، میگه بچه هست. میگه چرا از چاق است، از دیگه ها چرا لاغر است؟ میگم در همو اراضی بیت المال چرانده. میگه نشده باشه کسی که او همو اراضی پیش است به خاطر کی بچه عمر هست شطرهایش چاق کرده باشه، بچهش میگیره ببر بفروش پیسش پس بده بده بیت المال بده. ما چنین میکنین؟ ببینین نابرابری ها رو خود ما بیاین از بین ببرین. این ملت را که با فقر مواجه هست، نان خوردن خود را نداره، همین لحظه هم میگه بله هر چی که شما میگین، اما اصل اساسی که تحصیل هست، تعلیم هست، کار هست، برنامه هست، امور خوب مساعد بسازین. اگر میگه کار نکن، خب پشت دروازه خانه شما باش برش بدین. بله. اگر میگه تحصیل که... نکن، همون زمین تحصیل خوب مساعد بسازین. بله. و ول سپتر نه غختنه په لویه کچه باندې هم دا و چې په غونډو کې دعوت نه ورکول کیږي اسلامي مراد به چارواکو ته نن دعوت ورکول شو و نه منل شو. راتلونکي کې څه ډول باید دغه پروسه مخته لاړ شي او د دې ته چانس برابرول شي چې په راتلونکي کې ملګري ملتونه د اسلامي امارات یو شمېر دغه وختونه په نظر کې ونیسي او د طرف په توګه باندې د حکومت په توګه باندې له دوی سره کښېني او د افغانستان په مسایلو باندې د خبرې وکړي. ببینین بود فرمانروي ته بګزنه ترجاش بګزنه. اگر جهان بر ما بسیار خوبی را میخواست، زمان که حکومت طالبان وقت را از بین برد که امارات فعلی هست از طریق پنجابی ها، امیه حکومت فعلی را چرا در نشست بنم رای خود نداشت؟ یک رهبر و رهبرزاده و یک قماندان تنظیمی را ولسوالی برش داد، ولایت برش داد، سفارت برش داد، او را سر شانه محاکم ساخت، طالبان را چرا که خود نابردن؟ این را باید ما تجربه بکنیم. ما در افغانستان بین خلاها را از بین ببریم، حق کار را، تحصیل را، خلای قانون اساسی را، اجماع سیاسی را، مراجعه به ملت را با چی تمثیل میکنیم؟ امروز اگر والی داریم، اگر ولسوال داریم، اگر هر کس که دارین، امروز باید بفهمه که صلاحیت کاری ما اگر تطبیق شریعت هست، در تطبیق شریعت به کدام حد هست. وقتی که ما روابط دیپلماتیک برقرار میکنین، روابط سیاسی برقرار میکنین، روابط اقتصادی برقرار میکنین، این روابط در تحت کدام چوکات قانون فرضی هست؟ ما باید خلای قانون اساسی را از بین ببریم. قانون اساسی خود باید منسجم بسازیم، چرا که جهان تمام کشورها منتظر هست که افغانستان با کدام پالیسی خارجی و داخلی پیش میره. وقتی که ما علمای افغانستان را در کابل جمع کرده میتونیم، 5000 6000 در قندهار جمع کرده میتونیم، نامش علی جرگه نمیمانیم. ما شما میگین که جنبه شرعی نداره، نمانین، اما نامش خود شورا خوب بانین. در شورا به عنوان یک شهروند ما و شما حق ندارین که گپ خود بزنین. بیایم انتقاد خود داشته باشیم، نقاط ضعف خود داشته باشیم. وقتی که ما همون نقاط ضعف که بیان میشه را قبول نکنیم، خب جهان به ما بگه و ما قبول بکنیم، ملت از ما فاصله نمیگیره. ما گفتیم تا همین لحظه که ما در کابل زندگی میکنیم، ایفای وظیفه در جمهوریت کردیم، کاندید پارلمان و کاندید ریاست جمهوری بودیم، تا همین لحظه نی ارگان های کشفی نی استخباراتی بر اسلامی کسی با ادعای 500 افغانی بالا نکرده، قصب جایداد ملکیت بر ما نکرده. هر صحبت که از این بعد بشه موضوع سیاسی هست. ما هم میگیم جان فدای وطنیم. بگذار که وطن ساخته شود، تا که انتقاد به بیرون بشینیم بکنیم، به داخل هم انتقاد خودم میکنیم، هم بر شراکار میدیم. همی سیاسیونی که ششته هستند در شورای فرمانتقوی میگفتن که ما که طالب میشینیم، که طالب اسلام اگستان نشد کدش جنگ میکنین. روزی که گریختین به مرزها حتی کلیهای موتر زره خود نبرده بودین، به عسکر ایرانستانی و به عسکر تاجیکستانی بندل بندل دلار میدن که شما را رها بکنن. اما 43 سال قبل در جغرافیا شما 100 افغانی شما سرمایه نداشتین. اگر شما غیرت میگین، اگر شما همت میگین، بیاین به وطن بیاین. از همین میز بالای طالب صدا میکردیم که دوحه دور است، بیاین به افغانستان، ما شما پیرامون صلح جنگ بزنین. در دو سال و چند ماه گذشته روزی در 3-4 برنامه برشان گفتین. آیا او رهبر و رهبرزاده کوچه میدان جنگ را میخوای مدیریت بکنی؟ با پیسی شبکه استخباراتی مدیریت بکنی؟ 43 سال قبل پدران ما علیه روز جهاد کرد. امروز رهبر و رهبرزاده میره، قماندان جهادی میره پیش پوتین میشینه میگه تو بالای طالب فشار بیار که طالب ما را در بدنه حکومتداری بگیره. خب به شما شرم هست، میلیون ها نفر کشته شد، میلیون ها نفر بی‌دست و بی‌پای شد. روس ها را کشیدین، غیرت افغانی گفتین، همت افغانی گفتین،
اما امروز شما میرین دست و پای پوتین را شما مات میکنین که مرا به قدرت بیار. میرین همراه موسادی را که همی لحظه خواهر و برادر فلسطینی را میکشه، برازو میگین شما بر ما سلاح و مهمات بده، ما برین جنگ بکنیم. سلاح و مهمات را که شما در خانه هایتان دیپو کرده بودین به میلیاردها دلار میشد. با او شما چی کردین؟ با توپ و تانک چی کردین؟ با اردوی افغانستان چی کردین؟ با پلیس افغانستان شما چی کردین؟ اما همین ملت بود، همین خواهر بود، همین مادر بود، به اولاد خود گفت جنگ ختم شده، خارجی رفت، سلاح خود را باند. افغان ها سلاح خود را ماندن. تخطی ها هست، بله تخطی ها باید از بین برود. اگر فرمان عفومی صادر شد و خلعه های موجود هست اون مدیریت شود. اما اگر همون کار نمی شد، روزانه 1000 تا بود پشت دروازه خانه افغان ها می رفت. بله تحت نام جمهوریت و تحت نام امارت ما واقعیت ها را باید بسره بسازیم. اما امروز از روزی که امارات آمده تا فعلا ما چند نفر کشته داریم در تمام انفجارها و تمام موضوعات دیگر. خلا هم دغه نیوکه موجود دیدیم. بله هم دغه نیوکه موجود دیدیم. تاسو به د مونیخ کانفرنس تعقیب کړی، دغه غونډه به تاسو تعقیب کړی، همدارنګ د دوهې په څنډه کې یو شمېر هوادونو استازي سره راټول شوی او هلته هم خبرې کړې دي. یو ځل بیا دغه موضوع ته مطرح شوی د افغانستان د امنیت په تړاو باندې به هم نیوکه شوی ده. ببینین افغانستان امنیت خود بهتر داره. ما گفتیم پولیس را مسلکی خوندیم. امروز ایرانستانی، پنجابستانی، تاجیکستانی، ازبکستانی، قزاقستانی میگه ما تهدید میشیم. خب برای میو بگین اگر شما شرف دارین 40 سال 50 سال کمپ بازی کردین، همین لحظه شما کمپ ندارین؟ شما او جمعیه تربیه میکنین، علیه منافع ما روان میکنین، شما مظلوم شدین، ما ظالم شدین، مرزهای خود محکم کردین، شبکه‌های استخباراتیتون میگن فرامنطقوی است، ایرانستانی تا به سوریه یمن و عراق را آرام نمیمونی، او جنرال بچکش خود روان میکنی، اوی که میگه مرمه سنی به مساوی از این هست که یهودی و نصاراست کشته شود، تو میای بر ما اوجه کم جور میکنی، منافع ملی ما را به خطر میکنی، تیکدارای قومی و گروپی و قماندانایی که به پیسه خود میفروختن، حالا الحمدلله پیسه خوب بسیار بی ارزش شد. پیسه ایران یک وقت یادم است که 1000 تومان ایران 1,20,000 روپیه ما میشد، حال 1,000,000 تومان ایران چقدر پیسه افغانی میشه؟ 1,500 افغانی میشه. با همون پیسه یا خود هنوز میفروشانی یا بیاین به وطنتان، بیاین وطنتان هست. شما که سینه سپر میکردین در طول جهاد و مقامات افغانستان که ما کشته شویم برای ما شهادت افتخار هست، خب شما چه قسم به غیرت هستین که داخل افغانستان آماده نمیتونین به میدان هوایی طالب برای شما محترم استاد میکنه، گلم به گردنتان میندازه، موتر زری هم براتون میده، براتون مهمانخانه هم براتون میدن، براتون محافظ هم میدن، براتون کارت مسئولیت هم میدن. آیا شما در جمهوریت همین کار با طالب میکردین؟ یک بیانیه داده بودین که طالب تو بیا بهتون مسئولیت میدین و کارت و گل به گردن میندازیم، و اگر مینداختین اگر 5 تا شو پروسه میامد یا پروسه صلح میامد با از 500 نفر شما پیسه رو دوزی میکردین. حال خوب سیستم نیست، این وطن افغانستان هست. تا ما افغان ها پهلوی هم در یک میز نشینیم، تعریف منافع ملی خود بر اساس حفظ منافع ملی افغانستان از اسلام‌آباد تا به ترخم، از واخان بدخشان تا به نیمروز نکنیم. اگر ما پشت شبکه‌های استخباراتی فرامنطقوی بگردین، موضوعات سمتی بگردین، موضوعات مذهبی بگردین، افغانستان میدان جنگ‌های نیابتی برنامه خارجی‌ها هست. احزاب هفتگانه و هشتگانه را کی بر ما ساخت؟ در کشور خودشان احزاب سازی ها نیست. در بر افغانستان 97 حزب سیاسی 1,30,000 نتایج توی فرنگی به چی بود؟ از زمین آدرس به گرده‌های مردم نامدن. در پارلمان ما، در سنای ما کی آمد؟ در انتخابات کی آمد؟ خود تمام کسایی بود که وابستگی های خود با یونما داشتن، با خارجی ها داشتن. هر کشور در افغانستان که سفارتخانه داشت، نمایندگی در پارلمان دستانا نداشت، یک سفیر یا معین در کابینه ما نداشت. بیا هم غختن هم دغه ده دغه غونډه پترس کې چاته وشه و دوه استازي راټول شوی. بله بله، از همین کابل رهبرای سیاسی پرواز میکرد، پنجابی را به اسلام آباد بغل میکرد، خامنه ای را به تهران مشانش باج میکرد. اما ای جمعی آمد میگو ما هستین. امروز همون منافق میره به کشور فرامنطقوی میگه ما افغان نیست. خب تو اگر افغان نبودی بد میکردی که در کابینه افغانستان با گردهای ما حاکمیت میکردی. امروز وجه ششته از حزب میسازی. داخل افغانستان حزب چی کرد؟ که حال حزب که تو به کشورهای فرامنطقوی استخباراتی میسازی. افغانها دیگه آگاه شدن، استعمال نمیشن. امیدوار هستم که فیلی افغانستان نقاط ضعف خود را متوجه باشه، نقاط ضعف خود را نقاط قوت بسازه. مراجعه به ملف اصل حکومت داری هست، با اساس تطبیق شریعت مکلف هستی که برگردی. بله، د افغانستان لپاره د استازي ویل شوی یو شمیر هغه موارد چې د ضعف ټکی دیږي د سپکراتو باندې دی باندې ټینګار کړی دی. استازي ټاکل اړین دی، او که چیرته بیا استازي ټاکل کیږي لکه څنګه چې اسلامي امارت ویلي دي، دوی ته د منلو وړ نه دی او د ټاکلو په صورت کې به همکاري ورسره نه کوي. فکر کوي چې بیا دا مهم کېدلی شي. ببینید سازمان ملل کار خود را میکنه، چون استقلالیت نداره. فرانسه، انگلستان، روسیه، چین، امریکا، 5 کشور که حق وتو داره مستقیما سازمان ملل را کنترل میکنن.
نماینده خود رو وقت مشخص کردن، نماینده خود معرفی میکنن و هدف نماینده هم این هست که حکومت فعلی افغانستان رو به چالش بکشه، هم با گزارش هایش هم با پیام هایش. و حکومت فعلی افغانستان خوب میفهمه که چنین میکنن، اما نماینده که در طول 40 سال در افغان برخادر افغانستان در زمان جنگ های مجاهدین هم شده انتخاب شده بود، تونست در افغانستان امنیت را بیاره؟ تونست در افغانستان حزب و حزب بازی و بیرق و بیرق بازی را گم بکنه؟ طبعا که نتونست. همون نماینده که در امور شرایط و موضوعات بدل ندی فکر نکوي چې اوس شرایط او هغه غوښتنه چې د استازي د ټاکلو په صورت کې به موجود دي سره توپیر نه لري. در تقابل سیاسي عدم تعریف منافع مطرح بحث است. اگر حکومت فعلی افغانستان امارت اسلامی قبول بکنه خواسته های کشورهای فرامنطقوی را، ظرف 72 ساعت ای را به رسمیت هم میشناسن، امن و امان هست، نی تروریسم هست، نی تروریست هست، نی ناقض حقوق بشر هست و نی هم دموکراسی هست و نی هم حقوق زن هست، امن و امان هست. همون شکل که ایرانستانی ها در کشورشان همی موضوع داره 43 سال میشه گوه به تحریم مواجه هست. آیا دو سال میشه مردم خود در کف خیابان نمیکشه؟ به غیر از یک مردم دیگه کس حکومت میکنه؟ 26 میلیون اهل تسنن در ایران به عنوان شهروند درجه چند هست؟ همین سازمان ملل نمیبینه که چقدر نقض میشه؟ کردها و بلوچها هفته بار اعدام نمیشه در ایرانستان؟ نه. اما چون در پشت پرده با اوج با هم صحبت دارن، همون شکلی که خمینی را شبکه موساد، شبکه استخباراتی MI6 و شبکه های امریکایی آورد در تهران پایان کرد در حرکه قدرت، امروز میبینید ملت ایران میلیون ها نفر میبرایه اما باز سرکوب میشه چگه پنیست. بله. به خاطر چی هست؟ چون خواسته ها قبول شده. حکومت فعلی افغانستان در دو سال چند ماه گذشته قبول نکرده و این خواسته خواسته فرد ملت افغانستان هست. از شمال تا به جنوب، از شرق تا به غرب تمام انزوا را قبول میکنین، اما ای که والی ما، سفیر ما، کنسول ما و اعضای کابینه ما از کشورهای فرامنطقوی باشه، منافع ملی ما حفظ نمیشه. بله. به جایی که ما اتحاد پیدا بکنین، انسجام پیدا بکنین، با شبکه‌های فرامنطقوی اکتیو میشه. ما میبینیم که گزارش‌های نشر میشه که چند شبکه استخباراتی داخل افغانستان کار میکنن، اما 47 کشوری جا بود، خردترین کشوری که ایجا بود در افغانستان 24 عسكر داشت، او هم شبکه استخباراتش میره کار میکنه در افغانستان. او گپا گذشت، هیچ گپ نیست. اما امروز که در افغانستان دو میدان جنگ نیست، چرا ما را به خیم جنگ کردین؟ بله، د پایلې د ورسته پختنه په توګه لتاسی مطرح کوم، پایله څه ورکول شي؟ یا د غونډه چې ګډون پکې ونه شو، یا د غونډه چې د بند دروازو تر شا تر سره کیږي، د افغانستان راتلونکي برخلیک په حق لپاره خبرې کیږي؟ نشست میشه، صحبت میشه، کشورهای فرامنطقوي که به صحبت دارن صحبتهای خود میکنن و خواسته های خود از حکومت فعلی افغانستان طبعا دارن و باز یک اعلامیه صادر میکنن، یک تقویح میکنن، دیگه امن و امان میشه، هیچ گپ نمیشه. باز یک نشست بعدی در قزاقستان انجام میشه، اوج باز میشینن. باز نشست بعدی در فرانسه میشه، باز رهبر و رهبرزاده ها از پیسه دوزی خونبه های مردم افغانستان، از پیسه لاجورد و زمرد و مواد مخدر که جمع کرده بودن، باز دور هم جمع میشن، اوج عکس های فیسبوکی میگیرن، ما میایم افغانستان را خلاص میکنین. اما همو غیرت ندارن که داخل افغانستان بیان به پلوی قوم خود، مذهب خود، ملیت خود استاد شون. مگر اولاد ما مرد، اولاد شما هم بمره. اتحاد، انسجام، همدیگر پذیری پیروزی هست. تو کی هستی و ما کی هستیم مطرح بحث نیست. حکومت افغانستان مکلفیت داره که بر اساس تعهد و تخصص حکومتداری را بسازه. شعار همیشه بوده و هست آبادی وطن تعهد و تخصص میطلبد. تعهد بدون تخصص و تخصص بدون تعهد ویرانی وطن هست. اگر در جمهوریت بحث تخصص مطرح بحث بود، متعهدین کجا هست؟ اگر امروز ما بحث تخصص مطرح بحث قرار میدین، متعهدین همراه خود داشته باشیم. بیاین هر کس که به ما انتقاد کرد با ما دشمن نیست. هر کس به ما راهکار داد، او بعد ما را نمیخواهد. ما نمیخواهیم که خون افغان دیگه ریختانده شود. ما شخصا نمیخواهیم که دختر افغان، خواهر افغان، مادر افغان سر تابوت بچهش گریه بکنه. سر تابوت افغان گریه کردن دردش به قلب ما میرسه، شادیش به قلب پنجابستانی و ایرانستانی و تاجیکستانی میرسه. بیاین همون شکلی که امنیت میگیم ما تأمین کردین، یک همون آرامش اجتماعی فرهنگی و ارتقای ظرفیت های علمی و فرهنگی را هم مدیریت بکنه. افغانستان زمانی پیشرفت میکنه مادر آگاه طفل آگاه را به جامعه تقدیم کرده میتونه. چرا؟ پدر مکلفیتش در بیرون خانه هست. اگر مادر آگاه نبود، او طفل آگاه نمیشه و طفل ناآگاه باز غلام میشه. دیر مننه کرم ودان چه تشریف مراوره. د افغانستان د واحد ملت د یوالي بهیر مشر هغلی ډاکټر محمد زلمی افغانیار په پالسی بوچی په بحث کې را سره وسم د ملرول د میورسته د خبرونو دوام. ستړي مشي خبرونو دوام ته خراغلی.
د دولس هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو په یوه ګډه اعلامیه کې د افغان میرمنو پر بشري وضعیت اندېښنه ښودلې ده. د جرمني، فرانسې او کاناډا په ګډون دغه هیوادونو د مونیخ امنیتي کنفرانس په څنډه کې پر افغان ښځو لګول شوي محدودیتونه سیستماتیک چلند یاد کړی او ژر تر ژره یې د لرې کېدلو غوښتنه هم کړې ده. یادو هیوادونو له نړیوالو ستنډردونو سره سم د انجونو زده کړو غوښتنه کړې او له نړیوالې ټولنې یې غوښتي چې پر افغانستان خپلې څارنې ته دوام ورکړي. بل پلو بیا سرپرست حکومت ورته غوښتنې ناسمې ګڼي او یو ځل بیا په هیواد کې د ښځو د حقونو پر خوندیتوب ټینګار لري. په تیرو نږدې دریو کلونو کې په نړیواله کچه د افغان میرمنو د حقونو پر مسلې، د نړیوالو د نیوکو او غبرګونونو پر دوام، دا ځل د مونیخ په امنیتي کنفرانس کې د جرمني، فرانسې، کاناډا په ګډون د دولسو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو یو ځل بیا له سرپرست حکومته په افغانستان کې د بشري حقونو د رعایت غوښتنه کړې. یادو هیوادونو تیره ورځ په یو ګډه اعلامیه کې د زده کړو او کار په برخه کې پر افغان ښځو لګیدلي محدودیتونه او بندیزونه، د ښځو پر وړاندې سیستماتیک تبعیضي چلند او د هیواد راتلونکي لپاره ګواښونکی عمل بللی. لامه ژوند او سیاسي تصمیم نیونې څخه د افغانستان د نیمایي نفوس له حذفولو سره سرپرست حکومت د دې هیواد راتلونکي له ګواښ سره مخ کړی. د ښځو پر ثانوي او لوړ زده کړو د بندیزونو تر څنګ د ملګرو ملتونو اړوند ادارو او په نورو غیر دولتي ادارو کې د دوی پر کار بندیزونه او لګیدلي محدودیتونه د دې میرمنو پر وړاندې د سیستماتیک تبعیضي چلند نښه ده. په یاد اعلامه کې پر اسلامي امارت غږ شوی چې د نړیوالو ستنډردونو سره سم افغان نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي او د بشري حقونو د رعایت په برخه کې نړیوال قوانین په پام کې ونیسي. اعلامیه کې دغه راز له نړیوالې ټولنې غوښتل شوي چې په افغانستان کې د بشري حقونو کره څارنې ته دوام ورکړي او په دې برخه کې له لازمو فشارونو کار واخلي. موږ پر سرپرست حکومت غږ کوو چې نړیوالو قوانینو او په ځانګړي ډول بشري حقونو ته ژمن پاتې شي او د افغانانو بنسټیز حقونه په پام کې ونیسي. موږ له دوی غواړو چې له نړیوالو ستنډرډونو سره سم افغان نجونو ته د ثانوي زده کړو اجازه ورکړي او نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د بشري حقونو رعایت نظارت ته ادامه ورکړي. په دې اعلامیه کې یو ځل بیا له سرپرست حکومت غوښتل شوي چې د حجاب د نه رعایت مسلې اړوند نیول شوي ښځې ژر تر ژره ازادې کړي، خو حکومت په اعلامه کې ذکر شوي موارد او د ښځو د حقونو د نقض مسله ردوي او د ښځو ټولو هغو حقونو ته ځان ژمن بولي چې له اسلامي اصولو سره په ټکر کې نه وي. موږ د مونیخ کانفرانس کې د دولسو هیوادونو هغه اعلامیه چې دوی نشر کړې ده ناسمه بولو. د افغانستان د خلکو حقوق خوندي دي، افغانستان خلک د ژوند نه برخمن دي، د امنیت ځاني نه برخمن دي، مالي امنیت لري، عزت خوندي ده، ټول حقوقو ته رسیدګي کېږي، د محاکمو دروازې د خلکو په وړاندې خلاصې دي، د اسلامي امارت لخوا نه خدمات په مختلفو برخو کې ښه په قوت سره روان دي، اقتصادي وضعیت د هیواد په ښه کېدو ده. له دې سره سم د ښځو د حقونو یو شمېر فعالانې له سرپرست حکومته غواړي چې ښځو ته د کار او زده کړو زمینه مساعده کړي. دوی زده کړې د هر انسان بشري او اساسي حق ګڼي او د دې مسلې لاپسې غځېدا د هیواد راتلونکي نسلونو ته نه جبرانېدونکي زیان بولي. موږ د مونیخ ناستې یا هغه ناست چې بیرون د مملکت نه کېږي هغوی ته نظر وکړو، بهتره به دا وي چې اسلامي امارت دغه موضوع کې د ملت نظر واخلي او د ملت غوښتنو ته توجه وکړي، چې نن ورځ د ملت غوښتنه په اسلامي چوکاټ کې د ښځو د تعلیم، تحصیل او د کار موضوع ده. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ دفتر یا یونما تیره ورځ په خپل روسي راپور کې په افغانستان کې د ښځو د حقونو په تړاو هم اندېښنه ښودلې وه. ایران له ګاونډیو هیوادونو سره د ګډو پولو تړل اړین بللی دي. ایرانی چارواکو د افغانستان په ګډون له ګاونډیو هیوادونو سره د ګډو پولو تړل مهم ګڼلی او ګاونډیو هیوادونو ته یې ډاډ ورکړی چې د پولې تړل به د نورو پر خاورې تیری او تصرف نه وي. بلخوا د افغانستان سرپرست حکومت وایي د ایران له لورې ورسره د سرحدي اصولو له مخې د پولو تړل جریان شریک شوی دی او کولی شي چې د یادو اصولو په رڼا کې خپلې پولې وتړي. د ایران ځمکنیو ځواکونو عمومي قومندان په تازه څرګندونو کې ویلي چې د ګاونډیو هیوادونو خاورې او حریم ته درناوی لري او د ایران د امنیت خوندیتوب لپاره خپلې پولې تړي. نوموړي چې د دې هیواد ځمکنیو ځواکونو د قربانیانو نمانځغونډې ته یې خبرې کول زیاته کړه چې له ټولو ګاونډیو سره حسنه اړیکې پالي او د پولې په تړلو کې به د هیڅ ګاونډي پر حقونو تیری ونه کړي.
هر څوک چې له موږ سره په ګډه جغرافیه کې شامل دی، ایران ورته د ګاونډیو په توګه درناوی لري. زموږ د هیواد په تګلاره کې د نورو په خاورې تیری او یا تصرف شتون نه لري، خو امنیت زموږ لومړیتوب دی او هغه وخت ښه امنیت لرلی شو چې پلې پولې وتړو او دا د نورو پر حقونو ظلم نه دی. له دې سره د اسلامي امارت وین زبیع الله مجاهد وایي ایران د اصول له مخې د خپلې پولې د کنټرول او تړلو حق لري او په خبرې افغانستان هم د خپلې پولې له ټولو برخو پوره څارنه کوي. مجاهد زیاتوي له افغانستان څخه هیڅ هیواد ته امنیتي ګواښ شتون نه لري او حکومت په دقت سره داخلي امنیت ته متوجه دی. د ایران اسلامي جمهوریت د مرزي اصولو ته په کتو سره خپل تامینات ټینګولی سي او البته موږ سره تر ډېره حده پورې مهنګي هم شته. موږ بیا هم اطمینان ورکړو چې د افغانستان له خاورې چاته تهدید متوجه نه ده او موږ هم د امنیت موضوع ته ډېر ښه متوجه یو، ټینګ متوجه یو. موږ د خپله خاوره کې کوم شی جوړوي یا انسداد رامنځته کوي هغه د مرزي اصول په نظر کې نیسي. بل خوا د چارو کارپوهان وایي ایران له افغانستان سره د ګډې پولې په اوږدو کې هیڅکله د ښه ګاونډیتوب نه دی کړی. دوی په خبره دغه هیواد د افغانستان له اقتصادي او سیاسي ننګونو څخه د خپل ځان په ګټه کار اخیستی. در شرایط فعلي کې افغانستان با انزوا اقتصادي سیاسي مواجه هست، ای پیام حاکمان ایران مشتواری سیاسی هست. سالها میشه که مرز خود با افغانستان را او تحت مدیریت قرار دادند. از طریق حفاری کردن کانال های با عمق و طول عرض 4 متر و در پهلوی سیم خاردار و همچنین میدان مین را او فرش کردند و از طرفی افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی بر از او مشکل زا هست. امیدوار هستم حاکمان ایران به این نتیجه رسیده باشند که افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی در همسایگی به نفعشان هست و کوشش نکنند که تعریف منافع خود را در نارامی افغانستان جستجو بکنند. لدی وړاندې ایران ویلي په شمال ختیځه برخه کې د پولې د تړلو په کارونو کې پرمختګونه زیات شوي او تر هغې چې ټولې پولې تړي د ځواکونو له لورې د امنیتي ګواښونو د لمنځه وړلو لپاره به پولې په دقت څاري. دغه ماشوم د ژوند کیسه چې په معلول ځان زده کړې کوي. عبدالله هغه ماشوم دی چې د زده کړو لپاره هره ورځ تر ښوونځي په خاپوړو شاوخوا 1 ساعت مزل کوي. شاوخوا 10 کلن عبدالله چې سترې هیلې لري وایي خپل روښانه راتلونکي په زده کړو کتاب او قلم کې لټوي. نوموړی وایي لویه هیله یې دا ده چې راتلونکي کې لوړې زده کړې بشپړې کړي او له دې لارې ځان، کورنۍ او هیواد ته خدمت وکړي. خبریال مو سمنګان ولایت تللی و ترڅو د هغه مایوب کس رښتینی ژوند انځور کړي چې ښوونځي ته په کومو ستونزو ځي او د راتلونکي لپاره کومې هیلې لري. خو له بده مرغه د فقر او بېوزلۍ له امله په هیواد دننه کډوالۍ ته اړ شوي. په هیواد کې سلګونه نور مایوب کسان شته چې ورته لوړې هیلې د زده کړو لپاره لري چې له هغوی یو عبدالله دی چې د ننګرهار ولایت د خوږیانو ولسوالۍ اوسیدونکی دی. ورځو ترې اورو چې ښوونځي ته په څومره ستونزو ځي او د راتلونکي لپاره کومې لوړې هیلې لري او زده کړې د دوی لپاره کوم ارزښت لري. په معلول ځان یې له زده کړو سره لیوالتیا تر روغ او کامل انسان لوړه ده. عبدالله هغه کوچنی ماشوم چې د خپل روښانه برخلیک ټاکلو لپاره په معلول ځان ساعتونه مزل کوي او ښوونځي ته ځي. نوموړی د ننګرهار د خوږیانیو ولسوالۍ اوسیدونکی دی او هر ورځ د زده کړو لپاره له خپل کوره تر ښوونځي پورې په خاپوړو ځي. معلول عبدالله د کړاو ډک ژوند څخه د وتلو لپاره لوړې هیلې لري او پر همدې تکل د ورځې 2 ساعته مزل کوي. مونږ چې زه چې څومره نور انډوالان ورسره دي هغه په پولو کې هغه زه هغو رانه مخکې یو زه ورپسې یم چې لاړ شم چې هغو خو وزري مه امضا کوي او نور چې لاړ شم هغه هغو چې نور تخته راوالي درس ولیکي ملازم هغه لاړ شي درېګانې وغواري کړي او نور چې بیا هغې خوانه راڅم که غځې ورکې لاړه هغه دی کې بیا مخسر راسمه چې راشم خپې غېړې کړم هغه ځای که غځې ورکېږه او کاږمه. د لوړو هیلو لرونکی دغه معلول ماشوم وایي په څښونې تګ ورته خورا سخت دی او له همدې کبله یې ډېر کله پښې او لاسونه له اغزیو ډک وي. د ژوند د سترو خنډونو سره مخ عبدالله وایي لویه هیله یې دا ده چې راتلونکي کې لوړې زده کړې وکړي او په آینده کې د خپلې کورنۍ، ټولنې او هیواد ته د خدمت جوګه شي. زه چې راځم نو چې څنګه یو ځان شوق لرم درس سره چې څومره یو ساعت کې یا رسېږم یا نه خو بیا هغه کېږي یا بیا چې راشم دا 1 ساعت درس ولیکم کورنۍ راکړي او بېرته بیا کښېنم او بیا داسې مشتاب سره شوق لرم یا انجینر شم یا ډاکټر هغه بیا ونه ګرځي هغه یا درس وایي یا ځان تکړه کړي یا ځان ډاکټر جوړ کړي یا انجینر یا ځان تکړه کړي کلکه.
د عبدالله د کورنۍ ژوند له اقتصادي ستونزو ډک دی، خو په خبره د خپل زوی د ارمانونو پوره کېدو لپاره هر ډول ستونزې ګالي او ښوونځي ته یې لیږي. والله چې بس خدای ګزاره کوي، خو چېرې بس شل پنځه ویشت نفره دي او ما هغه ټکه چوکه کوي، انشاءالله بس ښه دی، د الله فضل دی، یو څه ګزاره پر روانه. یو ورځې چې دی بس موږ خو دلته خپله چې دی مسافر یو، دلته کابل کې چې دی کار کوو، کورونه په ننګرهار خوږیاړو کې دی، دلته په سلمانۍ کې کار کوو. یو ورځې بس هغه دوه سوه دوه نیم سوه روپۍ معاشره کوي په دغې خپله ګزاره چې موږ زه خپله بل مکتب کې یم، دا بل مکتب کې دی، دا چې موږ ورته باران وریځي موږ ورته یم څه دا وینه زه څه مه بس دنه ما یو ورور وړکی دی، هغه یې نشي وړی خپله ځان ته څه ورځي او په خپل اغزي لاړ شي، بیا کور ته راشي، بیا مې مور لږ غیټ کې بس بیا ماړی خو بیا د شاوخوا لس کلن عبدالله په څیر په افغانستان کې سلګونه معلول ماشومان شته چې خپل روښانه راتلونکي په کتاب او قلم کې ویني او خپلو هیلو ته د رسېدو لپاره ښوونځي ته ځي. معلول عبدالله زده کړې د هر انسان او ټولنې د پرمختګ یوازینۍ لار ګڼي او غوښتنه لري چې د هیواد ماشومانو ته دې د تعلیم مناسب چاپېریال او زمینه برابره شي. نړیوال بانک د کاسازر پروژې نیمګړی پاتې کارونه بیا پیلوي. نړیوال بانک د کاسازر نیمګړی کارونه د بشپړولو لپاره 300 میلیون ډالر ځنګړی کړی دی چې د همدې بانک د پراختیا ادارې له لوري به ولګول شي. افغانستان بیا د نړیوال بانک له دې پریکړې هرکلی کوي او د کاسازر پروژې په تطبیق کې د هر راز همکاري ډاډ ورکړی دی. واک ته د سرپرست حکومت له رسېدو سره د نړیوال بانک په مالی ملاتړ له منځنۍ آسیا جنوبي آسیا ته د افغانستان له لارې د انرژۍ د انتقال کاسازر پروژې عملي کارونه په ټپه ودرېدل، خو تازه یاد بانک یو وار بیا د یادې پروژې د پاتې کارونو د بشپړولو پریکړه کړې او تېره اونۍ یې په خپره کړي راپور کې وویل چې په نږدې راتلونکي کې به د کاسازر پروژې عملي کارونه بیا پیل کړي. د کاسازر پروژه 1500 میگاواټه برېښنا له تاجکستان او قرغزستان څخه د افغانستان له لارې پاکستان ته لېږدوي چې له دې لارې د لېږدونکي برېښنا له ټولیز حجم 300 میگاواټه او پاتې 1000 میگاواټه هغه یې پاکستان ته ورکول کیږي. په ورته وخت کې کارپوهان وایي د کاسازر پروژه د افغانستان اقتصادي ودې لپاره دروازه ده چې پرانستل به شي. دوی زیاتوي چې د دې پروژې ګټه په مستقیمه توګه عامو افغانانو ته رسیږي. دا یو لک او دوه پنځوس زره کورنیو په اقتصادي ژوند کې به بدلون راولي. که چیرې دغسې پروژې عملي کیږي د افغانستان لپاره به کاسازر لومړی اقتصادي لویه پروژه وي چې دغه مسیر پیل کوي، بهرنی مالی تمویل لري او د دې په خوا کې به د افغانانو لپاره نه یوازې په فردي شکل باندې د اقتصادي او د په اصطلاح لاسته راوړنې او د سر د عواید د لوړېدلو سبب کیږي، بلکې زه فکر کوم د نورو دغه ته ورته د ریاست الوزراء اقتصادي معاونيت هم په راتلونکي کې د یادې پروژې د عملي کارونو خبر ورکړی او زیاته کړې ده چې افغانستان به په کلنۍ توګه د دې پروژې له درکه له څلوېښتو تر پنځوس میلیونه ډالرو د ترانزیت فیس ترلاسه کړي. د کاسازر پروژې مسیر له تاجکستان څخه د شیرخان بندر له لارې د کندوز، بغلان، پنجشیر، کاپیسا، کابل، لغمان او ننګرهار ولایتونو تیریږي او د خیبر پښتونخوا له لارې پاکستان ته رسي. ځینې نور شنونکي هم د یادې پروژې د بیا پیلېدو په اړه خوښ دي او وایي په اوسنیو شرایطو کې د ورته پروژو تطبیق پر اقتصادي ګټو سربیره د پیوستونونو د نقطې په توګه د افغانستان ارزښت تثبیتوي. دغه پروژه د افغانستان دپاره او همدارنګه د غړو هیوادونو لپاره ګڼې اقتصادي ګټې هم لري. د دې پروژې اقتصادي ګټې دا دي چې په افغانستان کې به د فقر، بېوزلۍ او بېکاري سطح ورسره راکمه شي، خلق به په کار باندې مصروفه شي، د برېښنا د کمښت کومه ستونزه سي وه په دې کې به کموالی رامنځته شي. په همدې حال کې د افغانستان برېښنا شرکت د نړیوال بانک د هیږې پریکړې هرکلی کړی چې له مخې به یې د کاسازر پروژې نیمګړې چارې بشپړې سي. د افغانستان برښنا شرکت مشرتابه او رهبری د نړیوال بانک د هغه پریکړې هرکلی کوي چې له مخې دوی د کاسازر پروژې پاتې چارې تکمیلولو ته لیوالتیا ښولې ده. د افغانستان برښنا شرکت د دې ترڅنګ چې د دوی دغه نیک اقدام د ولس او د سیمې په کچه اړین بولي، د دې ترڅنګ د هغوی څخه مننه کوي ترڅو هغه ټولې پروژې چې
وروسته تر فتح نړیوال پانګوال او ډونران یې درلودله. هغه ټولې پروژې یو په یو پیل کې د برېښنا د لیږد د دې سیمه ایزې پروژې چارې چې په هیواد کې دننه د اوبو او انرژي وزارت او د افغانستان برېښنا شرکت له لوري پر مخ وړل کېږي، کولی سي په سیمه کې د اقتصادي پرمختګ، سیاسي او اقتصادي ټیکاو او د افغانستان لپاره د نړیوال باور زیاتېدو زمینه برابره کړي. افغاني سری مشر ټولنې په پکتیکا کې زلزله ځپلو لپاره کورونه چې 200 سلور کورونه کېږي ګټه اخیستنې ته سپارلې دي. دا کورونه هغه کورنیو ته جوړ شوي چې تیر کال یې د سخت زلزلې له امله کورونه ړنګ او د کورنۍ غړي یې له لاسه ورکړي دي. چارواکي وایي چې د یادو کورونو له ډلې 292 په ګیان او 12 نور یې په برمل ولسوالۍ کې جوړ کړي دي. د پکتیکا په ګیان ولسوالۍ کې دا جوړ شوی کورونه چې شاوخوا 26 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راغلی، تازه د افغاني سرې میاشتې ټولنې لخوا جوړ شوی. د مسؤلانو په خبره چې له تیر کال زلزلې راوروسته د پکتیکا په زلزله ځپلو سیمو کې پر نورو بیلابیلو خدمتونو سربیره سلګونه کورونه ترمیم او جوړ کړي دي. دې کې ترمیم شوي کورونه 612 دي، چې د هغې مجموعي مصارف 112,300 افغانۍ ده. او کوم کورونه چې بنیادي جوړ شوي دي، په دې 192 کورونو دا 192 کوره دي. په دې 192 کورونو کې هر کور باندې 2,26,000 افغانۍ لګېدلي، چې مجموعي مصارف یې کېږي تقریبا 3,320,392 افغانۍ. په ورته مهال هغوی چې تازه ورته د سرې میاشتې ټولنې لخوا د سرپنا زمینه برابره شوې خوښ دي او وایي چې له دې سره به یې د سرپنا په برخه کې شته ستونزې هوارې شي، خو زیاتوي چې دلته لا هم په ځینو برخو کې ځایي اوسیدونکي له ستونزو سره مخ دي او باید د هواري په موخه یې ګامونه واخیستل شي. چې موږ ډېر ونه خوشحالي او ډېر خوښ یي، ځکه چې موږ ته ډېر کورونه جوړ کړل، 192 کورونه یې جوړ کړل او مخکې هم د ترمیم کورونه جوړ کړل. ډېر ورته خوشحاله یم، زه ډېره مننه از نکمه خدا ده چې د اوبه ضرورت لري، ویلې چې اوبه نشته نلکۍ والا هغه نکومه ده. اخوا د ګیان ولسوالۍ یو شمېر نور اوسیدونکي لا هم په دغه ولسوالۍ کې د بشپړو روغتیایي خدمتونو او پوهنې په برخه کې له ستونزو شکایت کوي. د دوی په خبره چې لا هم د یادې سیمې په ښوونیز بهیر کې له ستونزو ورهاخوا خلک بشپړو روغتیایي خدماتو ته هم لاسرسی نه لري. او د کلینیک مږ ته ضرورت ده، مږ مریض په دغه وخت نه رسېږي، بل ته روټین هم خراب دي، روټین هم نشته، دغه مږ ته ضرورت ده. د روټ او د کلینیکې چې کوم مهمې ستونزې دي هغې ته باید رسیدګي وکړي. موږ د ماشومانو مکتبونه نشته، یو مکتب لرو په ټوله ولسوالۍ باندې، یو کلینیک لرو، کلینیک ته ډیره اړتیا ده. د پکتیکا ګیان ولسوالۍ چې نږدې 1.5 کال وړاندې یوې زورورې زلزلې پکې دلته میشتو خلکو ته ګڼ مالی او ځاني زیانونه واړول، د ځایي چارواکو په خبره چې له 9,000 ورانو شویو کورونو لا هم شاوخوا 4,000 کورنیو ته د سرپنا زمینه نه ده برابره شوې. ایسا څرګند، شمشاد نیوز، پکتیکا. د فاریاب اوسیدونکي د غلطه د اوبو ذخیره کولو لپاره د چک ډیمونو د جوړولو غوښتنه کوي. دوی وایي په سرلی کې د اوبو زیاتوالي له امله سیلابونو مینې او کرنیزې ځمکې له منځه وړي، خو په خبره یې په دوبي کې بیا د څښاک لپاره اوبه نه لري. مسؤلان بیا تازه د فاریاب په دولت آباد ولسوالۍ کې د څه باندې 2 میلیون افغانۍ په لګښت د یو چک ډیم د جوړولو خبر ورکوي. هیواد کې د اوبو ښه مدیریت هغه څه دی چې نه یوازې کرنیزه برخه کې موثره تمامیږي، بلکې د ځمکې لاندې اوبو تشې زیرمې ډکوي او دوبي کې ورته په اسانه لاسرسی کیږي. تازه د فاریاب په دولت آباد ولسوالۍ کې د یو چیک ډم جوړېدو چارې پیل شوې او پر میمنې ښار سربیره خلک په ولسوالۍ کې هم هرکلی کوي. دوی د څښاک پاک اوبو ته کافي نه لاسرسی خپله عمده ستونزه بولي او له حکومت یې د حل غوښتنه کوي. این مردم مشکلات مردم دولت آباد همیز دولت آباد کی هاو نداره دیگه. با این مردم با این پروژه بسیار ضرورت داشته بود که اینجا امارت اسلامی برای شی پروژه فعال کده است، اینجا برای جور کده بنده برای جور کنه. انشالله این پروژه که جور شو برای این مردم بسیار مفید است. اما خیلی مفید است، خیلی کمک چیز میشه، کمک میشه در مالداری ما، در زراعت ما،
در همه گپ ما انشاءالله یک چانس است که خداوندی را بر ما نصیب کده. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت چارواکي ډاډ ورکوي چې اوبو ته د نه لاسرسي په برخه کې به ستونزې حل کړي. طول امین چکدم تقریبا چیزی کم 50 متر طول دیوال ازی است. 50 سانتی متر کندنکاری می شود، یعنی غرقی از او 50 یا الی 1 متر کندنکاری از او می شود. ارتفاع دیوال از او 6 متر ارتفاع دیوال ازی است. و عرض دیوال چکدم 28 متر عرض دیوال چکدم است. در مجموع آبی که تخمین شدگی هست در چکدم جمع می شود 1300 متر مکعب در چکدم متذکره جمع می شود. با همد حال که سیمایز مسئولین هم در پراختیایی پروژو پا تدبیق که در هر راز همکاری داد ورکوی او وای حدث کوی چی لهمکار و موسیسو سر پا گده یا شمیر سیمی در یاد و پروژو در تدبیق لپار تشخیص کری. قسمی که برای همگان هوایداست چنین پروژه ها به نفع مردم هست و می تواند که منافع ملی مردم را تامین بکند. از این لحاظ ما نیازمند این هستیم که در چنین مکان های دوردست چنین چک بند هایی را ما تأسیس بکنیم و پایه‌گذار بکنیم تا اینکه در اینجا منافع مردمی که در اینجا نشست می کنند و زمین هایی که در اینجا هست تا اینکه از اینجا بهره وافری ببرند. حالا مقام ولایت هم همیشه در سعی و تلاش بوده است که برای جلب توجه دفترهای سکتوری و جلب توجه وزارت ها برای تطبیق چنین پروژه همیشه توجه خاصی داشته است. در معلومات لمخی در فاریاب در مرکز پا شمول شاوخوا و لسول سواله ای که 1.5 میلیون کسان جوان کوی چی پا تیر اوز کی ورتا در نپام لرنی لعمل شکایت کوی. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، فاریاب. ورسته ورختونو په هرات کې کروانګر هلمند کړی دی. دوی چې سو کاله پر لپسې سخت وچکالی وځپلی هلمند چې له تازه ورختونو سره به یې راتلونکی کال کرنیز حاصلات زیات شي. مسؤولین وایي چې په تیرو دوو ورځو کې کافي ورخت شوی خو زیاتوي چې له وچکالۍ څخه د خلاصون لپاره 250 میلی متره باران ته اړتیا ده. پای هرات کې د دې ولایت اکثره اوسیدونکي پر کرکیله او مالداری بوخت دي، خو متواترو وچکالیو ورڅخه خوشي اخیستي. د یو شمېر کروندګرو په خبره له څلور کلو را په دې خوا د وچکالیو له امله یې په کرنیزو حاصلاتو کې د پام وړ کمښت راغلی، خو دې ولایت کې وروستیو اورښتونو یو ځل بیا د کروندګرو پر شونډو مسکا راویستي او هیلمند دي چې راتلونکی کال به یې د نورو کلونو په پرتله کرنیز حاصلات زیات شي. هر چی که بگیم جواب میده، رحمت بیاره. خوشحالین خوشحالی خالد بسیار پدایشون بودیم، غمناک بودیم که این خدا این سال اشتباه کنه. این سال چی رقم جواب ده نمیداد، هم امال شعل و مرض همی چند روز هم همی کوم و همی گنم و به خلط زردی گرفتید، همی بارندگی که بشد همه بخیر بر طرف. باران که نازل شد و در ضمن خصوصا برای کشتمند و برای قشر مالدار و کسایی که حیوانات دارند، گوسفندان که واقعا زندگی حیوانی یک بستگی بسیار کلان داره با باران و رحمت الهی. امیدوارم این باران رحمت ادامه داشته باشه. کروندګر همدارز له حکومت غواړي چې ورته اصلاح شوي تخمونه او نور د اړتیا وړ امکانات په اختیار کې ورکړي څو ورسره یې کرکیله معیاري او حاصلات یې زیات شي. رام کار به بالای تمام دیغونه به بالای تمام مردم افغانستان، یعنی طلا و نقره بریدی شد. دیگه دولت اسلامی، امارت اسلامی ما خواهشمندیم که به می دیغونه که اگه خود میده شوره گندم به دیغین برسونه، به هر کدومی به سهمیو بده. تقاضای ما از برادران امارت اسلامی نه که در هر عرصه از تخمه اصلاح شده و شورای کیمیاوی برای ما هم کاری کنه. ځایي مسؤولین هم وایي په وروستیو کلونو کې کروندګرو د وچکالیو له امله سخت زیان لیدلی او زیاتوي چې تیرو څلور ویشتو ساعتونو کې شاوخوا 12 ملي متر او په ټول کال کې 28 ملي متر باران اورېدلی، خو په خبره یې له وچکالۍ څخه د خلاصون لپاره 250 ملي متر باران ته اړتیا ده. مجموعا تا اکنون 62.3 ملی بارندگی در ولایت هرات تا اکنون صورت گرفته که واقعا ای به تناسب سال گذشته و سالهای گذشته بسیار ناچیز و کمه. امیدوارم که در روزهای بعد، در روزهای آینده، در ماهای آینده
ما بارندگی های بیشتر داشته باشیم تا زارین عزیز ما بتانند از این بارندگی ها در ساعت لعلم استفاده خوبتر و بتانند ما کاریز ها جوها یا آب بیشتر ما شما داشته باشیم. د یادونې وړ ده چې هرات د هیواد په لویدیځ کې د کرنیزو محصولاتو یو له لویو تولیدونکو ولایتونو څخه دی، خو د څلورو پرله پسې کلونو وچکلیو له امله کروندګر په کې د اوبو کمښت سره مخ دي. بغلان کې یو شمېر ماشومانو د ښوونځیو پر ځای شاقه کارونو ته مخه کړې ده. دوی وایي د کورنیو اقتصادي حالت یې ښه نه دی او له همدې کبله اړ شوي دي چې د زده کړو پر ځای مزدوري وکړي. بلخوا مسؤلان بیا وایي ګڼو بې سرپرسته ماشومانو ته یې په بېلابېلو برخو کې کاري زمینه برابره کړې او لا هم هڅه کوي چې موسسې د کاري فرصتونو برابرولو ته وهڅوي. په بغلان ولایت کې ګڼ هغه ماشومان چې له زده کړو او روزنیزو مرکزونو رخصتیږي هڅه کوي چې د خپلې کورنۍ سره په اقتصادي برخه کې ونډه واخلي. دا هغه ماشومان دي چې یا یې د کورنۍ غړي وژل شوي، یا معلول او یا همکار نشي کولی. دغه ماشومان وایي بېروزګارۍ ترې د تعلیم چانس اخیستی او که کار ونه کړي د کورنۍ نور غړي وږي پاتې. دوی له حکومت غواړي چې کاري زمینه ورته برابره کړي تر څو هم زده کړې وکړي او هم یې روزګار ښه شي. مادر زمه خانم پدر مستفید است، دیگه در خانه نان آوردن نیست. ما کار میکنیم که بسیار مشکل داره. های دولت میخوایم به پدر ما و بیاده در خود ما و اگرم کار ما رو چکم رو پیدا کنم. دو سال میشه کار میکنیم، کرون کنیم و بلند است. پدرم بیاده رو کار میکنم، پروس کنم نمیتونیم. بغلان کې د کار او ټولنیزو چارو رئیس قاری نصرت الله پارسا بیا مني چې ګڼ ماشومان د بېوسۍ له امله په شاقه کارونو بوخت دي تر څو یوه مړۍ روزي وګټي. خو دوی تر اوسه شاوخوا 3400 بېوزله ماشومان بېلابېلو موسسو ته ورپېژندلي تر څو مرستې ورسره وکړي او جمع یې خطیر شي. ما با موسسات هم کار، با موسسات که با ما کار میکنه هم آهنگی کردیم، چالش ها و مشکلات اطفال براشون گفتیم، وعده همکاری دادن. البته یک موسسه که به نام یدید بیلیسو با ما کار میکنه و دفتر مرکزشان با 2000 طفل که تای فامیلی درخواست داده و قریب برای 1400 طفل کمپل که انقریب انشاءالله در زمستان پیش روی به دسترس ما قرار بگیره و انشاءالله برای اطفال شاقه کار و اطفال بیوزاعت توزیع میشه. اسلامی امارت واک تا لرسیدو سرسم که څه هم امنیت ډاډمن شوی، خو سو نظره کسان خپلې دندې له لاسه ورکړي او اقتصادي حالات یې ورځ تر بلې د خرابېدو په حال کې دی. په ډېری کورنیو کې ماشومان اړ کېږي چې په جبر او زور شاقه کارونو ته واستول شي تر څو د کورنۍ سره په اقتصادي برخه کې ونډه ولري. خو همدا شاقه کارونه دي چې له ماشومانو څخه د تعلیم چانس اخلي او نالوستې پاتې کېږي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، بغلان. نن د افغانستان په اړه د دوهې د ناستې دوهمه ورځ ده. ټاکل شوی چې د دوهې ناستې په دوهمه ورځ افغانستان د مدني ټولنې او ښځو استازي د ملګرو ملتونو او د دې غونډې ګډونوال د هیوادونو د استازو سره وګوري. د افغانستان د مدني ټولنو په استازیتوب د دوهې په ناسته کې محبوبه سراج، لطفالله نجفي زاده، مترا مهران او شاګل رضایي ګډون لري. د افغانستان د مدني ټولنې او ښځو استازي محبوبه سراج رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د دوهې په ناسته کې به د افغانستان د ښځو پر حقونو بحث وکړي. د راپورونو له مخې د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوترش یک شنبه دوهې ته رسېدلی او د غونډې پرانیسته یې په رسمي ډول کړې ده. که څه هم په دې ناسته کې اسلامي امارت د ګډون بلنه نه ده ګډون بلنه ورکړ شوې وه، خو بهرنیو چارو وزارت یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي وو چې د دوی غوښتنو نه منلو له امله نشي کولی چې د دوهې په روانه غونډه کې ګډون وکړي. د افغان ترانس پروژې غونډه نن په ازبکستان کې پیلېږي. د دې غونډې چې ازبکستان په پلازمینه تاشکند کې پیلېږي، افغانستان په شمول به پاکستان، ازبکستان او متحده عربي امارات استازي پکې ګډون ولري. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ملي ادارې په مشرۍ یو پلاوی دې ناستې کې د ګډون په موخه تېره ورځ د ازبکستان پلازمینې تاشکند ته رسېدلی. ټاکل شوي چې په دغه ناسته کې به د دوه اړخیزو ریلي همکاریو د پراختیا او دغه ورځ نورو ګڼو مسایلو بحث او خبرې وشي. اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي تاشکند ته د ملا بخت الرحمن شرافت په مشرۍ تللی پلاوی به د حیرتان ادارې تعمیر، لرغنیزو ریلي چارو، ازبکستان د ترمیم او ریل پټلۍ سټیشن له مختلفو برخو څخه لیدنه وکړي.
کندهار کې دولتي ادارو ته لارښوونه شوې ده چې د رسمي او غیر رسمي مجلسونو پر مهال له ویډیو او عکس اخیستلو ډډه وکړي. دې مکتوب کې چې کندهار والی ملا شیر نخوند په لاسلیک ادارې ته لیږل شوی دی، پکې ویل شوي دي چې ویډیو او انځور اخیستل د ګټې پر ځای زیان ډیر لري. کندهار ولایت مقام سرچینو شمشاد تلویزیون ته یاد مکتوب تایید کړی دی، خو په مکتوب کې دا نه دي واضح کړي چې د عکس ویډیو اخیستلو زیان څرنګوالی څه دی. د افغانستان د بشر حقوقو په برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ وینټ وایي تمه لري چې په دوحې کې د افغانستان په اړه معنی لرونکي او هر اړخیزه ناسته وشي. نوموړي په خپله ایکس پاڼه کې د ناستې په اړه تمې ښودلو تر څنګ ویلي چې د افغانستان په اړه د دوحې په دې غونډه کې به ګډون ونه لري. ریچارډ وینټ زیاته کړې ده چې په دې ناسته کې د بشري حقونو د ځانګړې توګه د ښځو حقونو په اړه بحث مهم دی. وینټ هغه لامل نه دی روښانه کړی چې له مخې یې نوموړی په یاد ناسته کې ګډون نه کوي. یو شمیر ترکی پانګوالو د هیواد په بیلابیلو سکتورونو کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. یاد هیواد پانګوالو د صنعت او سوداګرۍ وزارت مرستیال قدرت الله جمال سره په کتنه کې ویلي چې د هوایي ډګرونو د برېښنا په تولید، صنعتي پارکونو او تجارتي ښارګوټو کې پانګونې لپاره پوره چمتووالی لري. صنعت او سوداګرۍ وزارت په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې د دې وزارت مرستیال د دواړو هیوادونو په تجارتي اړیکو د هیواد په خصوصي او دولتي سکتور کې د ترکیې هیواد د ملي سوداګرو ونډه اړینه بللې ده. قدرت الله جمال تکړه ده چې د اسلامي امارت پالیسي له هر هیواد سره په متقابلو ګټو او باور ولاړه ده او د غاړیکو پالل ترجمان دي. افغانستان په چارو کې د ایران هیواد ځانګړي استازي په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر له مشل سره کتلي دي. حسن کاظمي قومي پر خپله ایکس پاڼه لیکلي دي چې په دې کتنه کې د پیړیو ګاونډیتوب، یووالی، ګډ تمدن، یو دین او یو کلتور، ملګرتیا او یووالی د دفاع سبب بللی دی. قومي زیاته کړې ده چې د افغانستان پر وړاندې د ایران هیواد پالیسي د دغه بنیادونو او تګلارو په پام کې نیولو سره پرمخ وړي. دغه ناسته داسې مهال ترسره کیږي چې ټاکل شوي نن په دوحا کې د افغانستان د سیمې او نړۍ هیوادونه د ملګرو ملتونو په کوربتوب د غونډې دویمه ورځ مخته یوسي. تېره اونۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې زرګونه میټریک ټنه انتقالات شوي دي. اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي د سلوغې میاشتې له دیرشمې تر شپږویشتمې نېټې پورې افغانستان د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 100,000 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. د دې ادارې د معلوماتو پر بنسټ دغه انتقالات چې خوراکي او غیر خوراکي توکي پکې شامل دي، د هراتا، نقینې او تورغونډۍ اوسپنې پټلۍ له لارې هېواد ته وارد او صادر شوي دي. اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي د انتقالاتو له ډلې یوه برخه ترانزیت او صادرات دي چې کچه یې ۳۰۰ کېږي. یاد اداره وایي هڅه کوي تر څو د لا زیاتو انتقالاتو لپاره مناسب شرایط برابر او سوداګرو ته اړین امکانات چمتو کړي. افغانستان بانک نن ورځ د ازادې داوطلبۍ له لارې میلیونونه ډالر اعلاموي. یاد بانک پر ایکس پاڼه لیکلي چې د دوشنبې پر ورځ د داوطلبۍ له لارې تر 18 میلیونه امریکایي ډالر د لیلام په ډول پلوري. افغانستان بانک د سوداګریزو بانکونو او صرافۍ د پولي خدمتونو له شرکتونو چې په شرایطو برابر وي غوښتي سو په داوطلبۍ کې ګډون وکړي. دغه بانک ویلي چې داوطلبۍ ګټونکي اړ دي سو خپل حسابونه د لیلام د ورځې تر پایه تصفیه کړي. د ازادې داوطلبۍ په دغه پروسه کې ټینګار شوی چې د اسعارو د لیلام په داوطلبۍ کې د معاملاتو قسمي تصفیې ته اجازه نه ورکول کیږي او د داوطلبۍ ګټونکي اړ دي چې د خپل ذمت د قیمت پیسې په یو ځل په نغدي ډول په ټاکلې موده کې د افغانستان بانک ته وسپاري. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د ټاپي پروژې د اجرایوي رئیس سره کتلې دي. یا د وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې سرپرست وزیر شهابالدین دلاور د ټاپي پروژې له اجرایوي رئیس مراد ایمانوف، د ترکمنستان هیواد له سفیر خواجه وزوف او ملپلاوي سره د یادې پروژې په تړاو بحث کړی دی. په دغه لیدنه کې د ټاپي پروژې د روانو چارو په اړه خبرې وشوې او دواړو لورو د کانونو د کارونو په چټکتیا ټینګار کړی دی. شهابالدین دلاور دا پروژه نه یوازې د افغانستان بلکې د ټولو داخلو هیوادونو لپاره ګټوره بللې ده او ډاډې ورکړې چې افغان حکومت او ملت د یادې پروژې ملاتړ او همکارۍ ته ژمن دی. یادونې وړ ده چې د ټاپي پروژه د ترکمنستان هیواد ګاز د افغانستان له لارې پاکستان او هندوستان ته لیږدوي او په پلي کېدو سره به یې افغانستان د نورو ګټو تر څنګ په کلني ډول 400 میلیونه ډالر ترانزیت له درکه ترلاسه کړي.
دوها کې د حکومت له ګډون پرته د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو مشورتي ناسته پیل شوې ده. په دې ناسته کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي په ګډون د شاوخوا 28 هیوادونو استازي ګډون لري او د دوو ورځو لپاره به د افغانستان په تړاو بحثونو ته دوام ورکړي. معلوماتو له مخې په دغه ناسته کې د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندنې بحث په اجنډا کې نه دی شامل، خو ځینو ګاونډۍ هیوادونو هم د یونما په موجودیت کې د بل استازي ټاکل غیر ضروري بللی دي. په قطر کې په پلازمینه دوحه کې د افغانستان اوسنی وضعیت ارزولو په تړاو د ملګرو ملتونو د عمومي منشي انتونی ګوتریش په کوربتوب دویمه مشورتي ناسته دوام لري. دغه ناسته د ملګرو ملتونو د عمومي منشي په ګډون د شاوخوا 23 هیوادونو استازو په حضور کې پیل شوې، خو له پیلېدو وړاندې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي د ایران، برېټانیا، پاکستان، ازبکستان، ترکیې، ناروې او اروپایي ټولنې ځانګړو استازو سره په کتنه کې د افغانستان پر روان وضعیت خبرې کړې دي. په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین له شمشا سره په خبرو کې وایي چې د دوحې له ناستې وړاندې یې د ګاونډۍ هیوادونو له استازو سره کتلي او له افغانستان سره د ډیپلوماټیک اړیکو پر پیاوړتیا خبرې کړي. همداشان د دوحې د غونډې په هکله هم نظر تبادله شو او دواړو خواوو وپتیله چې د دواړو ګاونډیو هیوادونو افغانستان او ایران ترمنځ په بیلابیلو برخو کې دواړخیزې اړیکې او همکاری لا پراخه شي. د ناستې د افغانستان د ښځو او مدني ټولنو یو شمېر استازي هم وربلل شوي. سرچینې شمشاد ته وایي د دوحې په ناسته کې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو په هکله څه نشته، خو دغه راز باور دا دی چې په دې ناسته کې به د ګاونډیو هیوادونو استازي دوی د ما په شتون کې د افغانستان لپاره د بل استازي ټاکل غیر ضروري وبولي. چالش هایی که فعلا در افغانستان وجود دارد، مشکلات اقتصادی، موضوع مهاجرت و سایر موضوعاتی که حکومت فعلی افغانستان با آن دست پنجه نرم می کند، این مشکلات باقی خواهد ماند و این جلسه هم یک جلسه بدون براین خواهد بود. اسلامی امارت دلته گردون نده کرده، دیده یره نده کرده چه ما بعدا دی کوم استازې تعین کړي او په دې باندې هغه مسله وقبولوي او بیا دی مجبور دي چې د هغې سره پیروي وکړي. نو که چېرته دی لرې پاتې شي، نو دی کولی شي دا موضوع رد کړي، ووایي چې موږ خو په ده کې نه وو او دا په تحمیلي یو مسله ده او موږ د ملګرو ملتونو دغه موضوع ردوو او دې ته تن نه ورکوو. د نړیوال اړیکو کارپوهان وایي ملګرو ملتونو او په ځانګړي ډول امریکایي ډیپلوماټان هڅه کوي چې په افغانستان کې له سرپرست حکومت سره د نړۍ چلند په واحد دریځ کې راونغاړي. دوی په باور د دوحې په تېره ناسته کې هم یو سلا پر دې شوې وه چې په افغانستان کې د بشري وضعیت د کابو کولو لپاره د نړیواله ټولنه د افغانستان له حکومت سره ښېله پاتې شي. خو اوس پوښتنه دا ده چې د دوحې ناستې پایلې به د افغانستان لپاره څه وي. دوباره با جاوی جاری وصل شده بتواند به تعاملات بزرگ بلی بلی همچنان نقش داشته باشد و امیدوار هستیم که طالبان هم به این خواسته یا قطعنامه که از طریق این سازمان صادر یا نشست صادر خواهد شد احترام بکنند و با آن را در عمل باید پیدا بکنند. نسبتا اما شمول حکومت در شد و خوق در تروریزم او مخدره مواد سر مجادله ده. لبد مرغ طالبانو په دې غونډه کې برخه وانخیستله او اصلي علت یې هم دا دی چې دوی نه غواړي د افغانانو سره مخامخ کښېني او خبرې وکړي. په دې غونډه کې له افغانستان سره په تعامل کې د هیوادونو د همغږۍ او منسجم چلند په تړاو بحث کیږي او د هیوادونو ځانګړي استازي د افغانستان په اړه د ترسره شوې خپلواکې ارزونې راپور ارزوي او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د ټاکلو په اړه خبرې کوي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي انتونی ګوتریش لخوا د ځانګړي استازي ټاکل د دې غونډې د اجنډا په سر کې دی، هغه څه چې اسلامي امارت د یونما په شتون کې د بل ځانګړي استازي ټاکل غیر ضروري بولي. سم د ملرو له دمې وروسته د خبرونو دوام. ستړي مشي خبرونو دوام ته خراغلی. سرپرست حکومت د افغانستان په تړاو د دوحې په ناسته کې ګډون نه دی کړی. بهرنیو چارو وزارت وایي د دوحې ناسته پر اختلافي مسایلو د بحث لپاره ښه فرصت و، خو حکومت یوازینی مسؤل په توګه لوري په توګه په دغه ناسته کې ګډون کړی وای، خو په خبره یې دغه برخه کې د ملګرو ملتونو له لوري نه پرمختګ له امله د حکومتي پلاوي ګډون ګټور ونه بلل شو. کابل وایي که ملګرو ملتونه عیني حقایق درک کړي او د افغانستان اوسنی حکومت د یو خپلواک نظام په توګه ومني، نو په دې صورت کې د خبرو د پرمختګ امکان موجود دی. همدا اوس د قطر په پلازمینه دوحه کې د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو ناسته روانه ده.
په دغه ناسته کې د سیمې او نړۍ د ګڼو هیوادونو ځانګړو استازو او یو شمیر پخوانیو افغان سیاسینو او مدني فعالانو چې اوس په بهر کې میشت او د افغانستان له اوسني نظام سره مخالف دي هم ګډون کړی. د ملګرو ملتونو له لورې اسلامي امارت ته هم دغې ناسته کې د ګډون بلنه ورکړل شوې وه، خو اسلامي امارت یې د اجنډا او ترکیب په تړاو د وضاحت غوښتنه کړې وه چې ملګرو ملتونو په دې تړاو څه نه دي وړاندې کړي او کابل هم پکې د خپل نه ګډون پریکړه وکړه. کابل ملګرو ملتونو ته په ډاګه کړې وه که اسلامي امارت د یوازیني مسؤول لوري په توګه د افغانستان په نمایندګۍ ګډون کوي او په دغه ناسته کې د دواړو لورو ترمنځ په لوړه کچه پر مسایلو د واضح خبرو زمینه برابره شي، نو ګډون به یې د دوحې په ناسته کې ګټور وي. خو بهرنیو چارو وزارت وایي په دې برخه کې د ملګرو ملتونو له لوري هیڅ ډول پرمختګ ونه شو چې له امله یې د امارت له لوري بې پایلې ګډون ګټور ونه بلل شو. د بهرنیو چارو وزارت ملګرو ملتونو ته واضحه کړې ده چې که اسلامي امارت د یوازیني مسؤول لوري په توګه د افغانستان په استازیتوب ګډون کوي او د دوحې ناسته کې د افغان پلاوي او د ملګرو ملتونو ترمنځ په لوړه کچه پر ټولو مسایلو د واضحو خبرو زمینه برابره شي، نو ګډون به ګټور وي. خو په دې برخه کې د نه پرمختګ له امله د امارت لخوا بې نتیجې ګډون ګټور ونه بلل شو. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي که ملګري ملتونه تر فشار لاندې رانه شي، د افغانستان عیني حقایق درک کړي او افغان حکومت د یو خپلواک او داسې نظام په توګه ومني چې د تیر هغه په څیر د چا تر اغیز لاندې نه راځي، نو ممکن په خبرو کې پرمختګونه رامنځته شي. که ملګري ملتونه موجوده حقایق درک کړي او د څو محدودو لورو تر اغیز او فشار لاندې رانه شي او دا ټکی په پام کې ونیسي چې د افغانستان اوسنی نظام د تیر شل کلن رژیم په څیر د چا تر اغیز لاندې نه راځي، نو د دې امکان شته چې د افغانستان اسلامي امارت سره په خبرو کې پرمختګ وشي. په ورته مهال کارپوهان هم د اسلامي امارت دغه پریکړه چې دوحې په ناسته کې ګډون ونه کړ پر ځای ګڼي. دوی وایي په دغه ناسته کې د افغانستان د اوسني نظام له پلاوي سره د داسې خبرو زمینه نه وه مساعده شوې چې د قضیې د یو لوري په توګه د سیاسي تعاملاتو او نورو شته ستونزو د حل پر سر خبرې وکړي. داسې اسلامي امارت د دوحې په ناسته کې ګډون رد کړی ده، فکر کوم ځای پرېکړه ده. یو خو داسې د ناستې اجنډا نه ده معلوم، او دوم داسې د دې مخالفین د مدني فعالانو په شکل کې هلته راولي و کنه یې هغه ضرورت. افغان حکومت وایي په دې باور و چې په دوحه کې د ملګرو ملتونو په مشرۍ او نوښت د افغانستان په تړاو د ګڼو هیوادونو د ځانګړو استازو ناسته یو بل ښه فرصت و چې د افغانستان د نظام او نړیوالو ترمنځ پر اختلافي مسایلو واضح او په نتیجه ولاړې خبرې شوې وای، خو دغو خبرو ته د زمینې نه برابرېدو له امله افغان لوري د دوحې په ناسته کې ګډون ونه کړ. د ملګرو ملتونو له لورې د افغانستان په تړاو په دوحه کې روانه ناسته چې دوه ورځې به دوام وکړي، ګډونوال باید د افغانستان په تړاو پر بېلابېلو مسایلو خبرې ولري، خو کتونکي په دې باور دي ټولې هغه نړیوالې او سیمه ییزې ناستې چې د افغانستان په تړاو جوړیږي د افغان حکومت د پلاوي له ګډون پرته پایله نه ورکوي. د دولسو هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو په یوې ګډه اعلامیه کې د افغان میرمنو پر بشري وضعیت اندېښنه ښودلې ده. د جرمني، فرانسې او کاناډا په ګډون دغه هیوادونو د مونیخ امنیتي کانفرانس په څنډه کې پر افغان ښځو لګول شوي محدودیتونه سیستماتیک چلند یاد کړی او د ژر تر ژره لرې کېدلو غوښتنه یې کړې ده. یادو هیوادونو له نړیوالو ستاندردونو سره سم د نجونو زده کړو غوښتنه کړې ده او له نړیوالې ټولنې یې غوښتي چې پر افغانستان خپلې څارنې ته دوام ورکړي. بل پلو بیا سرپرست حکومت ته ورته غوښتنې ناسمې ګڼي او یو ځل بیا په هیواد کې د ښځو د حقونو پر خوندیتوب ټینګار لري. په تیرو نږدې دریو کلونو کې په نړیواله کچه د افغان میرمنو د حقونو پر مسلې د نړیوالو د نیوکو او غبرګونونو پر دوام دا ځل د مونیخ په امنیتي کانفرانس کې د جرمني، فرانسې، کاناډا په ګډون د دولسو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو یو ځل بیا له سرپرست حکومته په افغانستان کې د بشري حقونو د رعایت غوښتنه کړې. یادو هیوادونو تیره ورځ په یو ګډه اعلامیه کې د زده کړو او کار په برخه کې پر افغان ښځو لګیدلې محدودیتونه او بندیزونه، د ښځو پر وړاندې سیستماتیک تبعیضي چلند او د هیواد راتلونکي لپاره ګواښونکی عمل بللی. له عامه ژوند او سیاسي تصمیم نیونې څخه د افغانستان د نیمایي نفوسو له حذفولو سره سرپرست حکومت د دې هیواد راتلونکي له ګواښ سره مخ کړی. د ښځو پر ثانوي او لوړ زده کړو د بندیزونو تر څنګ د ملګرو ملتونو اړوند ادارو او په نورو غیر دولتي ادارو کې د دوی پر کار بندیزونه او لګیدلې محدودیتونه د دې میرمنو پر وړاندې سیستماتیک تبعیضي چلند نښه ده.
په یاد اعلامیه کې پر اسلامي امارت غږ شوی چې د نړیوالو سټنډردونو سره سم افغان نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي او د بشري حقونو د رعایت په برخه کې نړیوال قوانین په پام کې ونیسي. اعلامیه کې دغه راز له نړیوالې ټولنې غوښتل شوي چې په افغانستان کې د بشري حقونو کره څارنې ته دوام ورکړي او په دې برخه کې له لازمو فشارونو کار واخلي. موږ پر سرپرست حکومت غږ کوو چې نړیوالو قوانینو او په ځانګړي ډول بشري حقونو ته ژمن پاتې شي او د افغانانو بنسټیز حقونه په پام کې ونیسي. موږ له دوی غواړو چې له نړیوالو سټنډرډونو سره سم افغان نجونو ته د ثانوي زده کړو اجازه ورکړي او نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د بشري حقونو رعایت نظارت ته ادامه ورکړي. په دې اعلامیه کې یو ځل بیا له سرپرست حکومت غوښتل شوي چې د حجاب د نه رعایت مسلې اړوند نیول شوي ښځې ژر تر ژره آزادې کړي، خو حکومت په اعلامیه کې ذکر شوي موارد او د ښځو د حقونو د نقض مسله ردوي او د ښځو ټولو هغو حقونو ته ځان ژمن بولي چې له اسلامي اصولو سره په ټکر کې نه وي. موږ د مونیخ کانفرانس کې د دولسو هیوادونو هغه اعلامیه چې دوی نشر کړې ده ناسمه بولو. د افغانستان د خلکو حقوق خوندي دي، افغانستان خلک د ژوند نه برخمن دي، د امنیت ځاني نه برخمن دي، مالي امنیت لري، عزت خوندي ده، ټول حقوق ته رسیدګي کېږي، د محاکمو دروازې د خلکو په وړاندې خلاصې دي، د اسلامي امارت لخوا نه خدمات په مختلفو برخو کې ښه په قوت سره روان دي، اقتصادي وضعیت د هېواد په ښه کېدو ده. له دې سره سم د ښځو د حقونو یو شمېر فعالان یې له سرپرست حکومته غواړي چې ښځو ته د کار او زده کړو زمینه مساعده کړي. دوی زده کړې د هر انسان بشري او اساسي حق ګڼي او د دې مسلې لاپسې غځېدا د هېواد راتلونکي نسلونو ته نه جبرانېدونکي زیان بولي. مونږ د مونیخ ناستې یا هغه ناست چې بیرون د مملکت نه کېږي هغوی ته نظر وکړو، بهتره به دا وي چې اسلامي امارت په موضوع کې د ملت نظر واخلي او د ملت غوښتنو ته توجه وکړي، چې نن ورځ د ملت غوښتنه په اسلامي چوکاټ کې د ښځو د تعلیم، تحصیل او د کار موضوع ده. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ دفتر یا یونما تیره ورځ په خپل روسي راپور کې په افغانستان کې د ښځو د حقونو په تړاو هم اندېښنه ښودلې وه. ایران له ګاونډۍ هیوادونو سره د ګډو پولو تړل اړین بللی دي. ایراني چارواکو د افغانستان په ګډون له ګاونډۍ هیوادونو سره د ګډو پولو تړل مهم ګڼلي او ګاونډۍ هیوادونو ته یې ډاډ ورکړی چې د پولې تړل به د نورو پر خاورې تیری او تصرف نه وي. بلخوا د افغانستان سرپرست حکومت وایي د ایران له لورې ورسره د سرحدي اصولو له مخې د پولو تړلو جریان شریک شوی دی او کولی شي چې د یادو اصولو په رڼا کې خپلې پولې وتړي. د ایران ځمکنیو ځواکونو عمومي قومندان په تازه څرګندونو کې ویلي چې د ګاونډۍ هیوادونو خاورې او حریم ته درناوی لري او د ایران د امنیت خوندیتوب لپاره خپلې پولې تړي. نوموړي چې د دې هیواد ځمکنیو ځواکونو د قربانیانو نمانځغونډې ته یې خبرې کول زیاته کړه چې له ټولو ګاونډیو سره حسنه اړیکې پالي او د پولې په تړلو کې به د هیڅ ګاونډي پر حقونو تیری ونه کړي. هر څوک چې له موږ سره په ګډه جغرافیه کې شامل دي، ایران ورته د ګاونډیو په توګه درناوی لري. زموږ د هیواد په تګلاره کې د نورو په خاورې تیری او یا تصرف شتون نه لري، خو امنیت زموږ لومړیتوب دی او هغه وخت ښه امنیت لرلی شو چې خپلې پولې وتړو او دا د نورو پر حقونو ظلم نه دی. له دې سره د اسلامي امارت وین ذبی الله مجاهد وایي ایران د اصول له مخې د خپلې پولې د کنټرول او تړلو حق لري او په خبرې افغانستان هم د خپلې پولې له ټولو برخو پوره څارنه کوي. مجاهد زیاتوي له افغانستان څخه هیڅ هېواد ته امنیتي ګواښ شتون نه لري او حکومت په دقت سره داخلي امنیت ته متوجه دی. د ایران اسلامي جمهوریت د مرزي اصولو ته په کتو سره خپل تامینات ټینګولی سي، او البته موږ سره تر ډېره حده پورې مهنګي هم شته. موږ بیا هم اطمینان ورکړو چې د افغانستان له خاورې چاته تهدید متوجه نه ده. موږ هم د امنیت موضوع ته ډېر ښه متوجه یو، ټینګ متوجه. ممکن دوی خپله خاوره کې کوم شی جوړي یا انسداد رامنځته کړي او د مرزي اصول په نظر کې نیسي، موږ د خوا ستونزه نشته. بل خوا د چارو کارپوهان وایي ایران له افغانستان سره د ګډې پولې په اوږدو کې هیڅکله د ښه ګاونډیتوب نه دی کړی. دوی په خبره دغه هیواد د افغانستان له اقتصادي او سیاسي ننګونو څخه د خپل ځان په ګټه کار اخیستی. در شرایط فعلي کې افغانستان با انزوای اقتصادي سیاسي مواجه است، ای پیام حاکمان ایران مشتواری سیاسی هست. سالها میشه که مرز خود با افغانستان را او تحت مدیریت قرار دادند. از طریق حفاری کردن کانال های با عمق و طول عرض 4 متر و در پهلوی سیم خاردار و همچنین میدان مین را او فرش کردند
و از طرفی افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی بر از او مشکل زا هست. امیدوار هستم حاکمان ایران به این نتیجه رسیده باشند که افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی در همسایگی به نفعشان هست و کوشش نکنند که تعریف منافع خود را در نارامی افغانستان جستجو بکنند. لدی وړاندې ایران ویلی په شمال ختیځه برخه کې د پولې د تړلو په کارونو کې پرمختګونه زیات شوي او تر هغې چې ټولې پولې تړي د ځواکونو لور د امنیتي ګواښونو د لمنځه وړلو لپاره به پولې په دقت څاري. دغه ماشوم د ژوند کیسه چې په معلول ځان زده کړې کوي. عبدالله هغه ماشوم دی چې د زده کړو لپاره هره ورځ تر ښوونځي په خاپوړو شاوخوا یو ساعت مزل کوي. شاوخوا لس کلان عبدالله چې سترې هیلې لري وایي خپل روښانه راتلونکي په زده کړو کتاب او قلم کې لټوي. نوموړی وایي لویه هیله یې دا ده چې راتلونکي کې لوړې زده کړې بشپړې او له دې لارې ځان کورنیو هیواد ته خدمت وکړي. خبریال مو سمنګان ولایت ته تللی و ترڅو د هغه معیوب کس ریښتینی ژوند انځور کړي چې ښوونځي ته په کومو ستونزو ځي او د راتلونکي لپاره کومې هیلې لري. خو له بده مرغه د فقر او بېوزلۍ له امله په هیواد دننه کډوالۍ ته اړ شوي و. په هیواد کې سلګونه نور معیوب کسان شته چې ورته لوړې هیلې د زده کړو لپاره لري چې له هغوی یو عبدالله دی چې د ننګرهار ولایت د خوږیانو ولسوالۍ اوسیدونکی دی. ورځو ترې اورو چې ښوونځي ته په څومره ستونزو ځي او د راتلونکي لپاره کومې لوړې هیلې لري او زده کړې د دوی لپاره کوم ارزښت لري. په معلول ځان یې له زده کړو سره لیوالتیا تر روغ او کامل انسان لوړه ده. عبدالله هغه کوچنی ماشوم چې د خپل روښانه برخلیک ټاکلو لپاره په معلول ځان ساعتونه مزل کوي او ښوونځي ته ځي. نوموړی د ننګرهار د خوږیانیو ولسوالۍ اوسیدونکی دی او هر ورځ د زده کړو لپاره له خپل کوره تر ښوونځي پورې په خاپوړو ځي. معلول عبدالله د کړاو ډک ژوند څخه د وتلو لپاره لوړې هیلې لري او پر همدې تکل د ورځې دوه ساعته مزل کوي. مونږ چې زه چې څومره نور انډیوالان مې ورسره دي هغه په پولي کې هغه زه هغورو نه مخکې یو زه ورپسې یم چې لاړ شم چې هغو خو وزري مه امضا کوي او نور چې لاړ شم هغه هغو چې نور تختره والي درس ولیکي ملازم هغه لاړ شي درېګانې وغواري کړي او نور چې بیاغې خوانه راڅم که غزي ورکې لاړه هغه دی کې بیا مخسر راسمه چې راشم خپېغېړې کړم هغه ځای که غزې ورکېږه او کاږمه. د لوړو هیلو لرونکی دغه معلول ماشوم وایي په څښونې تګ ورته خورا سخت دی او له همدې کبله یې ډېر کله پښې او لاسونه له اغزیو ډک وي. د ژوند د سترو خنډونو سره مخ عبدالله وایي لویه هیله یې دا ده چې راتلونکي کې لوړې زده کړې وکړي او په آینده کې د خپلې کورنۍ ټولنې او هیواد ته د خدمت جوګه شي. زه چې راځم نو چې څنګه زه ځان شوق لرم درس سره چې څومره یو ساعت کې یا رسېږم یا نه خو بیا هغه کېږي یا بیا چې راشم دا یو ساعت درس ولیکم کورنۍ راکړي او بېرته بیا کښېنم او بیا داسې مشتاب سره شوق لرم یا انجینر شم یا ډاکټر هغه بیا ونه ګرځي هغه یا درس وي یا ځان تکړه کړي یا ځان ډاکټر جوړ کړي یا انجینر یا ځان تکړه کړي کلکه. د عبدالله د کورنۍ ژوند له اقتصادي ستونزو ډک دی خو په خبره یې د خپل زوی د ارمانونو پوره کېدو لپاره هر ډول ستونزې ګالي او ښوونځي ته یې لیږي. والله چې بس خدای ګزاره کوي خو چېرې بس شل پنځه ویشت نفره دي او ما هغه ټکه چوکه کوي انشاءالله بس ښه دی د الله فضل دی یو څه ګزاره په روانه یو ورځې چې دی بس مونږ خو دلته خپله چې دی مسافر یو دلته کابل کې چې دی کار کوو کورونه په ننګرهار خوږیاڼو کې دی دلته په سلمانۍ کې کار کوو ورځې بس هغه دوه سوه دوه نیم سوه روپۍ معاش راکوي په دغې خپله ګزاره چل مونږ زه خپله بل مکتب کې یم دا بل مکتب کې دی دا چې مونږ ورته باران وریځي مونږ ورته یم څه دا بیا نه زه څمه بس دنه ما یو ورور وړکی دی هغه یې نشي وړي خپله ځان ته څه ورځي او په خپوی اغزي لاړ شي بیا کور ته راشي بیا مې مور لږ غیټ کې بس بیا ماړی خو بیا د شاوخوا لس کلن عبدالله په څیر په افغانستان کې سلګونه معلول ماشومان شته چې خپل روښانه راتلونکي په کتاب او قلم کې ویني او خپلو هیلو ته د رسېدو لپاره ښوونځي ته ځي. معلول عبدالله زده کړې د هر انسان او ټولنې د پرمختګ یوازینۍ لار ګڼي او غوښتنه لري چې د هیواد ماشومانو ته دې د تعلیم مناسب چاپېریال او زمینه برابره شي. نړیوال بانک د کاسازر پروژې نیمګړي پاتې کارونه بیا پیلوي. نړیوال بانک د کاسازر نیمګړو کارونو د بشپړولو لپاره درې سوه میلیونه ډالر ځانګړي کړي دي چې د همدې بانک د پراختیا ادارې له لورې به ولګول شي. افغانستان بیا د نړیوال بانک له دې پرېکړې هرکلی کړی دی او د کاسازر پروژې په تطبیق کې د هر راز همکارۍ ډاډ ورکړی دی.
واکته د سرپرست حکومت له رسیدو سره د نړیوال بانک په مالی ملاتړ له منځنۍ آسیا جنوبي آسیا ته د افغانستان له لارې د انرژۍ د انتقال کاسازر پروژې عملي کارونه په ټاپه ودرېدل. خو تازه یاد بانک یو ور بیا د یادې پروژې د پاتې کارونو د بشپړولو پریکړه کړې او تېره اونۍ یې په خپره کړي راپور کې وویل چې په نږدې راتلونکي کې به د کاسازر پروژې عملي کارونه بیا پیل کړي. د کاسازر پروژه 1500 میگاواټ برېښنا له تاجکستان او قرغزستان څخه د افغانستان له لارې پاکستان ته لیږدوي چې له دې لارې د لیږدونکي برېښنا له ټولیز حجم 300 میگاواټ او 5000 میگاواټ هغه پاکستان ته ورکول کیږي. په ورته وخت کې کارپوهان وایي د کاسازر پروژه د افغانستان اقتصادي ودې لپاره دروازه ده چې پرانستل بشي. دوی زیاتوي چې د دې پروژې ګټه په مستقیمه توګه عامو افغانانو ته رسیږي. دا یو لکه 250,000 کورنیو په اقتصادي ژوند کې به بدلون راولي. که چیرې دغه سي پروژې عملی کیږي د افغانستان لپاره به کاسازر لومړی اقتصادي لوی پروژه وي چې دغه مسیر پیل کوي، بهرنۍ مالی تمویل لري او د دې په خوا کې به د افغانانو لپاره نه یوازې په فردي شکل باندې د اقتصادي او د په اصطلاح لاسته راوړنې او د سر د عواید د لوړېدلو سبب کیږي، بلکې زه فکر کوم د نورو دغه ته ورته د ریاست الوزراء اقتصادي معاونيت هم په راتلونکي کې د یادې پروژې د عملي کارونو خبر ورکړی او زیاته کړې ده چې افغانستان به په کلنۍ توګه د دې پروژې له درکه له 30 تر 50 میلیونه ډالرو د ترانزیت فیس ترلاسه کړي. د کاسازر پروژې مسیر له تاجکستان څخه د شیرخان بندر له لارې د کندوز، بغلان، پنجشیر، کاپیسا، کابل، لغمان او ننګرهار ولایتونو تیریږي او د خیبر پښتونخوا له لارې پاکستان ته رسی. ځینې نور شنونکي هم د یادې پروژې د بیا پیلېدو په اړه خوښ دي او وایي په اوسنیو شرایطو کې د ورته پروژو تطبیق پر اقتصادي ګټو سربیره د پیوستونونو د نقطې په توګه د افغانستان ارزښت تثبیتوي. دغه پروژه د افغانستان دپاره او همدارنګه د غړو هیوادونو لپاره ګڼې اقتصادي ګټې هم لري. د دې پروژې اقتصادي ګټې دا دي چې په افغانستان کې به د فقر، بېوزلۍ او بېکاري سطحه ورسره راکمه شي، خلق به په کار باندې مصروفه شي، د برېښنا د کمښت کومه ستونزه سي په دې کې به کموالی رامنځته شي. په همدې حال کې د افغانستان برېښنا شرکت د نړیوال بانک د هیږې پرېکړې هرکلی کړی چې له مخې به یې د کاسازر پروژې نیمګړې چارې بشپړې سي. د افغانستان برېښنا شرکت مشرتابه او رهبري د نړیوال بانک د هغې پرېکړې هرکلی کوي چې له مخې دوی د کاسازر پروژې پاتې چارې تکمیلولو ته لیوالتیا ښولې ده. د افغانستان برېښنا شرکت د دې ترڅنګ چې د دوی دغه نیک اقدام د ولس او د سیمې په کچه اړین بولي، د دې ترڅنګ د هغوی څخه مننه کوي ترڅو هغه ټولې پروژې چې وروسته تر فتحې نړیوال پانګوال او ډونران یې درلودله هغه ټولې پروژې یو په یو پیل کړي. د برېښنا د لیږد د دې سیمه ایزې پروژې چارې چې په هیواد کې دننه د اوبو او انرژي وزارت او د افغانستان برېښنا شرکت له لورې پرمخ وړل کیږي کولی سي په سیمه کې د اقتصادي پرمختګ، سیاسي او اقتصادي ټیکاو او د افغانستان لپاره د نړیوال باور زیاتېدو زمینه برابره کړي. درنو لدونکو اوس هم پام وکړئ تازه خبر ته. د نورستان په نورګرام ولسوالۍ کې د غرخویدنې له امله 25 تنه مړه شوي او یو شمېر نور لا درکه دي. د دې ولسوالۍ امنیه قمندان هم پېښه تایید کړې او ویلي دي چې په مړو شوو کسانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. مسؤلان وایي چې تر دې دمه یې د درې کسانو جسدونه موندلي او د نورو کسانو د موندلو هڅې روانې دي. د دوی په خبره سیمې ته مرستندویه ډلې رسېدلې او د ژغورنې تر څنګ یې د ورکو شوو کسانو د موندلو عملیات هم پیل کړي دي. د همدې خبر تکرار هم ستاسو پام راګرځوم. د نورستان په نورګرام ولسوالۍ کې د غرخویدنې له امله 25 تنه مړه شوي او یو شمېر نور لا درکه دي. د دې ولسوالۍ امنیه قمندان هم پېښه تایید کړې او ویلي دي چې په مړو شوو کسانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. مسؤلان وایي چې تر دې دمه د دریو کسانو جسدونه یې موندلي او د نورو کسانو د موندلو هڅې لا هم روانې دي. د دوی په خبره سیمې ته مرستندویه ډلې رسېدلې او د ژغورنې تر څنګ یې ورکو شوو کسانو د موندلو عملیات هم پیل کړي دي.
نن د افغانستان په اړه د دوهې د ناستې دوهمه ورځ ده. ټاکل شوی چې د دوهې ناستې په دوهمه ورځ د افغانستان د مدني ټولنې او ښځو استازي د ملګرو ملتونو او د دې غونډې ګډونوالو هیوادونو له استازو سره وګوري. د افغانستان د مدني ټولنو په استازیتوب د دوهې په ناسته کې محبوبه سراج، لطفالله نجفي زاده، مترا مهران او شاګل رضایي ګډون لري. د افغانستان د مدني ټولنې او ښځو استازي محبوبه سراج رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې دوهې په ناسته که با افغان خزو پر حقونو بحث وکړي. در راپورونو لمخې د ملګرو ملتونو سر منشي انټونیو ګوتریش یک شنبه دوشم دوهې ته رسیدلی او د دوهې غونډې په رسمي توګه یې پرانیسته کړې ده. که څه هم په دې ناسته کې اسلامي امارت د ګډون بلنه ورکړ شوې وه، خو بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي وو چې د دوی غوښتنو ته د غوښتنو نه منلو له امله نه شي کولی چې د دوهې په روانه غونډه کې ګډون وکړي. د افغان ترانس پروژې غونډه نن په ازبکستان کې پیلېږي. دغه غونډه چې ازبکستان په پلازمېنه تاشکند کې پیلېږي، د افغانستان په شمول پاکستان، ازبکستان او متحده عربي اماراتو استازي پکې ګډون لري. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ملي ادارې په مشرۍ یو پلاوی دی ناسته کې د ګډون په موخه تېره ورځ ازبکستان پلازمېنې تاشکند ته رسېدلی دی. ټاکل شوي چې په دغه ناسته کې به د دوه اړخیزو ریلي همکاریو د پراختیا او دغه راز نورو ګڼو مسایلو بحث او خبرې وشي. اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي چې تاشکند ته د ملا بخت الرحمن شرافت په مشرۍ تللی پلاوی به د حیراتانې د ادارې تعمیر له رغلیزو ریلي چارو او ازبکستان د ریل پټلۍ سټیشن له مختلفو برخو لیدنه وکړي. د نورستان په نورګرام ولسوالۍ کې د غر خویدنې له امله 15 تنه مړه شوي او یو شمېر نور لا درک دي. د دې ولسوالۍ امنیه قمندان هم پېښه تایید کړې، ویلي دي چې په مړو شوو کسانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. مسؤلان وایي چې تر دې دمه یې د درې کسانو جسدونه موندلي او د نورو کسانو د موندلو هڅې لا هم دوام لري. د دوی په خبره سیمې ته مرستندویه ډلې رسېدلې او د ژغورنې تر څنګ یې د ورکو شوو کسانو د موندلو عملیات هم پیل کړي دي. اوس هم بهرني خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. پر غزه د اسرایلی ځواکونو په تازه بریدونو کې له لسو زیات کسان وژل شوي او څه باندې 100 ناروغان له صحي خدماتو پرته معاصره نیول شوي. د غزې روغتیایي چارواکي وایي اسرایلي ځواکونو تېره شپه د غزې په ناصر روغتون او په دیر البلا سیمه برید کړی چې له لسو زیات کسان یې وژلي او له څه باندې 100 ناروغان یې له صحي خدماتو بې برخې کړي. ورته مهال ملګري ملتونه به یو ځل بیا راتلونکي دوشنبه په غزه کې د بیړني اوربن لپاره رایه ورکړي. له دې سره امریکا په دغه سازمان کې د الجزایر هیواد هغه غوښتنه رد کړې چې په غزه کې د سملاسي اوربند لپاره یې مطرح کړې وه. د دې تر څنګ د اسرایلو لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو د اوربند او د بندیانو د ازادېدو لپاره د حماس غوښتنې وروسته له هغې ناسمې وبللې چې دې ډلې اسرایل د اوربند تړون ته د رسېدو په برخه کې د پرمختګ په نشوالي تورن کړي وو. د اکتوبر له 8مې چې اسرایلي ځواکونو پر غزې هوایي او ځمکني بریدونه پیل کړي، نږدې 9000 کسان یې وژلي او له 18 زره زیات یې ټپیان کړي دي. روسیې د اوکراین یو مهم ښار اودیویکا په ولکه کې نیولی. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ویلي پوځونه یې د اوکراین اودیویکا پر ښار ولکه ټینګه کړې او دغه پرمختګ یې د لویدیځ هیوادونو په وړاندې ستره بریا ګڼلی. روسیې تیر کال د مې میاشت کې د اوکراین بخمود ښار نیولی و چې له هغه وروسته د روسیې پوځونه د اوکراین پر کوم بل ښار نیولو نه و بریالي شوي. ورته مهال د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلینسکي ویلي له ادویکا ښار وتل د سرتیرو د خوندیتوب په معنا دي او دغه کار به لنډمهاله وي. له دې سره د امریکا ولسمشر جو بایډن د اوکراینی سیال ولادیمیر زیلینسکي سره پر ټلیفوني اړیکه کې ویلي کانګریس یا د استازو پر جرګې به فشار راوړي تر څو د اوکراین لپاره ځانګړې شوې 16 میلیارد ډالر بودیجه تصویب کړي. بایدن زیاته کړه امریکا به هر څه ژر مهمې وسلې او امکانات اوکراین ته واستوي. او وروستی خبر دا چې د هند په یو فابریکه کې 14 کسان وژلي او 15 نور یې ټپیان کړي دي. د دغه هیواد چارواکو ویلي د اورلوبې په یو فابریکه کې تېره ورځ 14 کسان وژلي او 15 نور ټپیان شوي دي. پولیسو ویلي
پیخه د هند په سویل تامل نادو ایالت کې په یو فابریکه کې د اورلګیدنې له امله رامنځته شوی. پولیسو د اورلګیدنې لاملونه نه دي په ډاګه کړي، خو د زیاتې مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره یې اورلګیدنه ژر مهار کړې ده. د دې وړاندې د هند په پلازمینه ډیلي کې یولس کارګران اورلګیدنې ووژل چې چاودنه هم پکې شوې وه. خبرونه مهم دومره ملتیا مننه تر بیخي چاره.